برزي وصوا على برزي اوستيك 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 شو ها زبردست طول هذا الناس تولا كي تولا مشي تارا بدل وسلامونا ها بس بخنا غوارم تمرا دي سيزونو باندي جيجرز باندي تمرا وبور نلارم نو كده بس ما دي طرف اصلا مخ رستو شوي بكي و بدي باندي دير زياد خوشال شم امل چه داوي چه بشير خان مطا سيب امراغل دي ذكر چه دي اغدا كتاب خبري بفي كو كخيري كم دا داي چه چاپ کرده دي شرشا سوري باندي لکل دي و نومي چه ورتسنگ ايش دي افرش پرسپکتیو شرشا سوري افريش برسپكتيف نو رشتينو دا چې دی نو افريش برسپكتيف دی ځکه دې نه مخکې چې کوم دوه کتابونه په ښه ګڼل کې دو بلکې ښه ګڼل کې دل سچ ډېر کم لیکل په شرشا سوري باندې شوي دي نو هغه یو د موږ د استرائی ډپارټمنټ استاد ډاکټر حسین خان نومېدو په اووه اتیا یم کې 1900 اتیا یم کې ته دا کتاب چې دی فیروسنز لاهور والا چاپ کړو خون پرون چې مم راواغشتو چې کتو می نو هغه دومره ډیس ارګنایز دی یعنی تاسو به عجیب غوندې به در تفکاری چې په خپل استاد په خبره دې څنګه کوي او که هغه کتاب نن هم تاسو ماته کې شو چې یاره دته بي پي ایچ ډی ډیګري ورکا نو 16 به سوچ کوم چې یاره دارې دی اهل دی کنه دی دومره پته نشته بشیر خان صاحب هم استفاده ته نه کړی دا لوستې دی چې دا غیر راي دی هغه کتاب متعلق څه ده خو ما په شیرشاه سوري باندې بالکل دی هغه کتاب مینا نه ماتیږي او بل قانون گو دی نو قانون گو په باندې کتاب لیکلو نو هغه خو وړی کتاب دی دومره غټ نه دی خو ما په خیال دی حسین خان صاحب نه لگا نور دغه خو خدا هغه تاریخ پیدایش کې شیرشاه سوري ګډوډ شوی دی او نور دغه یو اپروچ لري یو دغه لري او حسین خان صاحب خو ته وایي چې د مغولو تاریخ لیکلی دی د شیرشاه سوري تاریخ یې نه دی لیکلی نو بهرحال هغه خو که زه قلم نه ریکمینډ کوم چې څوک ته دې لپاره دغه کوي نو په بشیر خان صاحب ډېره مننه چې هغه راغلی دی دی دا کتاب چې دی نو دا رښتې افریش پرسپکټیو دی په شیرشاه سوري باندې شیرشاه هغه یو پښتنو کې باچا تیر شوی دی بدقسمتۍ نه په پښتنو کې تیر شوی دی چې څنګه چې دی هغه قدر پکار دی څنګه چې په هغه باندې لیک لوس پکار دی هغه نشته ما په خیال د هغې غټه وجه دا ده لکه دا خو یو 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 عام وګړم په دې باندې پوهېږي چې پښتانه د لیک لوس نه لرې پاتې شوي دي یا پاتې کړی شوي دي نو دې دپاره دی د خپلو اتلانو د خپلو مشرانو هغه شان دې قدر نه دی کړی څنګه چې په دی باندې حق دی هغه کې لکه ګیر چاپېره چې د خبرو دوران کې به راځي ډېر چاپېره چې تاوی کوي راتاوی کوي دا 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 د اکبر باچا نه که اکبر مغل اعظم یې ترنه جوړ کړی دی اکبر دی ګریټ نو دا هغه 50% شپېته پرسنټ 50% هغه پالیسۍ نه دي کومې چې شیرشاه وي هغه د کنټینیو وساتلې نو په هغې باندې دی چې دی نو مغل اعظم جوړې شي او په هغه باندې لیکل وګوره څومره پې په خارجي هېوادونو کې کار شو څومره پې لیکل شو څومره بالکل پاتې شوی دی لکه شاعرانو په خپل شعرونو کې ما سره دوه شاعران ما دپاره کوم دواړه د ما د خوښې شاعران دي دی خو ډېر ذکر کړی دی خاص کر خوشحال بابا په خپل کتاب کې څو ځله ستایلی دی په خپل دیوان کې ستایلی دی لکه یو شعر دا دی چې د بهلول او د شیرشاه خبرې اورم چې په هند کې پښتانه او بادشاهان شپږ اووه پیړۍ داسې سلطنت و چې په دوی پورې درست خلک دي حیران خبل دی کې دام ویلی دي چې کله د اورنګزیب بادشاه نه تنګ شوی دی او یو چیلنج کوي دی غرول نو هلته کې دا یي چې مغولو ته به هسې کار ښکاره کړم و مغولو ته به هسې کار ښکاره کړم چې راځي راڅخه رخ ته فرید خان شي د شیرشاه اصلي نوم چې و فرید خان و چې راځي راڅخه رخ ته فرید خان شي خو داسې غني خان بار بار ستایلی دی خو هغه عجیبه غوندې خبره دا ښکاري چې هغه ورته شیرشاه د بنګالی ویلی دی او سړی لکه چې څوک تر پوره خبر نه هغه ورته چې دا جوړ دی بنگال څوک بچا نو دی بنگال کې دی دا هغه رائټس ټو پاور چې دی هغه دی چې دی د رورو دغه ته کېږي باغې کې بنگال یو ډېر لوی اهم کردار ادا کړی دی نو هغه دې لپاره هغه دی بنگالی شیرشاه یاد کړی دی کنه نو هغه عمده یو شیرشاه سوري دی چې خپل نوم فرید خان او پښتون دی لکه څنګه چې ما اول وای کار په باندې ډېر زیات نه دی شوی او که شوی هم دی نو ګیر چاپېره نه چې تاو شي را تاو شي
عباس خان ستوانی، عباس خان سروانی یا شروانی چې ورته سي دغه تاریخ شیر شاهی دی چې هغه کوم په 1500 او اتیام کې هغه چاپ کړی دی. هغه لوی مطلب وی کتاب په یو غلی کړی دی. خپل کتاب دی افسانه شاهان، هغه محمد کبیر دی جونپور، هغه دی خو هغه لا مسودې په شکل کې دی، لکه چاپ کېدو کوشش یې شوی دی وخت په وخت باندې، خو ما په چاپي شکل کې نه دی لیدلی. خپل بیا احمد یادگار چې دی هغه یو کتاب لیکلی دی، هغه تاریخ شاهی یا تاریخ سلاطین دلی په نوم باندې یادیږي. هغه چې دی نو په د 18مه پیړۍ په لومړۍ دوه ډیکیډس کې دي، لومړۍ دوه لسیزې چې دي، هغه په هغې کې شوی دی، چاپ شوی. بیا بل چې تاریخ خان جهانی یا مخزن افغانی د نعمت الله والا، هغه هم په 1415 کې هغه چې کوم لیکلی دی، هغې کې ډېر شی ذکر شته دی د شیرشاه. خو که تاسو دا ټول کتابونه دا ما چې ذکر وکړو، که دا ټول تاسو وګورئ د عباس خان سروانی د تاریخ نواله خان جهان خان تاریخ خان جهانی پورې، دا ټول د مغولو په وخت کې لیکل شوي دي. نو لکه څنګه چې د اسلامي تاریخ ته چې تاسو وګورئ، نو زیاتی تر کتابونه چې دي، زیاته تر لیکل چې دي، دا د عباسیانو په وخت کې شوي دي. نو هغه د بنو امیه هغه کوم کنټریبیوشن چې دی، هغه په صحیح دغه کې مخې ته نه دی دنیا ته ښودلی، ځکه د 800 900 کال 1000 کال حکومت دی. نو په هغې کې دی د تاریخ سره ښې لوبې کړي دي، بنو عباس خاندان یې صفت یې کړي دي، د بنو امیه یې داسې دغه کړي دي، پورټرې کړي دي چې هغه یې ویل اعلان کړي دي. نو داسې که هر څومره دا کوم چې ما سې کتابونه ذکر وکړو، دا ما خو صرف هغه کتابونه یاد کړل کوم اکبرنامه او دا نور ټول کتابونه کې شیرشاه ذکر شته. خو د مغولو نه یا د مغولو په وخت کې مونږ به د شیرشاه صحیح تاریخ څنګه ایکسپیکټ کوو؟ لکه د ما خو په دې باندې خپل ریزرویشن دی، بشیر خان مټه صاحب چې پکې ناست دی هغه به دا خبره راته کلیئر کوي، ځکه هغه د شیرشاه بایوګرافر دی او چا چې بایوګرافي لیکلي د ظاهره د هغه پریمانه ډېر ښه پوهېږي. خو زه خو اعتبار په دې مغول سورسز باندې ځکه نه کومه، څنګه چې فیرنګي د پښتنو تاریخ لیکلی دی، نو هغه خو ټول عمر دی داړې مار ثابت کړی دی، کله یې چې دا پښتانه چې دي نو دا وحشیان دي، جاهل دي. نو داسې د مغولو په وخت کې یا د مغولو تاریخ دانانو نه د شیرشاه صفت به زه څنګه واورم؟ خو بله عجیبه غوندې د ټریجډي چې ورته یي هغه دا ده چې چرته چې هندوستاني تاریخدان د سلاطین دلی ذکر کوي، هغه په لودیانو باندې ختمه ای، یعنی د مغولو سره هغه یو نوی خاندان شروع کوي. لکه د هغه اسلامي تاریخ کوم لومبۍ برخه چې ده د محمد بن قاسم د راتلو نه د هغې نه چې کوم یي 912 912 نه شروع کوي، په 1500 شپږویشتم باندې د ابراهیم لودی په ماتې باندې د پانی پت په ډاګه کې په لومبۍ پانی پت جګړه کې کله چې بابر مغول ابراهیم لودی ته شکست ورکو، ماتې ورکو، په هغې ختموي. نو دې ته خو سلاطی بیا د خاص کر د محمد غوري د غوریانو دغه نه چې دا کوم کنټینویشن شي، دا چې د سلاطین دلی دې ته یي پاغې کې غلجیان هم راغلي دي، پاغې کې ترک هم راغلي دي، پاغې کې دا ټول تغلق دا مختلف قانونونه راغلي دي. هغه خدای سلاطین دلی په نوم باندې یادی 1500 شپږویشتم نوالی تر 1500 او 1500 پورې، یعنی جنگ آزادی چې کومه دلته کې شوي ده هغې د پسته په 1500 کې فرنګي راځي، برطانوي راج راځي او په هندوستان باندې خپل قبضه پوره کوي. نو دې ته د مغول هیستوري ای. نو عجیبه خبره ظلم دا د شیرشاه سره چې هغه مغول نو پښتنو د هغه د کوم 1500 سلویختم نواله تر 1500 پورې دا 1500 کاله کومه چې د کورنۍ حکومت کړی دی، 15 کاله شیرشاه کړی دی، 10 کاله د هغه زوی اسلام شاه کړی دی، دا دی لکه بس په ایړه کې پرواړی او د مغولو په استرای کې راولي. دای مغول نو دا زیاته شوی دی او زه نه پوهېږم چې ولې په موږ ایز پښتون قوم په دې باندې ننګ نه کوو، په دې باندې مونږ یو سټینډ نه اخلو چې دا خو ځان ته 15 کاله د پښتنو باچایي ده. نو دا څنګه تاسو مغولیا عهد یادوئ؟ مغولیا عهد خو په یعنی انټرپشن پکې شوی دی. مغولیا عهد د بابر نه خو شروع شو، همایون سره و، خو بیا خو پښتنو 15 کاله پکې حکومت وکړو، هغې پس بیا مغول راغلي. نو عجیبه خبره دار
کاله چې دای دا 15 کاله په دې تور کې رو کې دای دا سو ورواټي په باغ کې دل شي هغه یې چې او تو سره لامدم دل شي نو بس دام پکې دل کی نو دا یو بل د ما ریزرویشن دی چې په کاردار چې په مونږ په دی باندې خو زور او شور سره خو اگریسیولی دا سیز مونږ چې دی د خلکو ته پیش کو چې دا پینزل دا مغول هیستری نه ده دا پینزل سکالا چې پکې تیر شوی دی دا د پښتنو حکومت ته ځکه چې شیرشاه پښتنو هغه مغول نو بیا د هغه زوی اسلام شاه دی دا لس کاله وي پنځه کاله دا پنځه لس کاله څنګه مونږ د مغول تاریخ کې یادو نو دا دویم یو خبره پکې عجیبه غوندې راځي اوس به راشو د باقاعده د شیرشاه پیدایش ته نو په دې باندې اوم بلا لکه کلیریټی نه دا دا اوم نم دا هغه دا داسې چې لکه صحیح ځایونه معلوم دي دغه معلوم دي خرو په موټی بیا دا سیس کنفیوز کړی دی څوک په لنډو باندې خلاصه کړي چې یاره هغه د افغانستان د سور قصبې سره تعلق لرلو خو سور چرته دی چرته نه دی دا بیا درته څوک نه شي بشیر خان چې دی هغه خو دا سیس کلیر کړی دی چې د کله چې په دیارلسمه پیړۍ کې په دیارلسمه پیړۍ لومبو کالونو کې چنګیز خان یعنی منګولان چې رالو او پښتانه د خپل ټاټو وینه را په مخه کړی دي افغانستان یې دړې وړې کړی دی او خلک یې تسنس کړي دي نو په هغې کې د چا چې کوم خوا لار سمېده وخته څوک چې کوم خوا تلی شو نو خوا تلی دي نو داسې کې د شیرشاه پلار نیکه چې دي دی د غور نه را په مخه شوي دي او دی راغلي دي د ډېره اسماعیل خان خواو شاه میشته شوي دي ځکه چې ظاهره ده عمده ډېر امکان دا دی چې په ګومل به را پورې وتي نو بس دېخوا راغلي دي او دلته کې میشته شوي دي نو هغه کوم ځای کې چې د شیرشاه د پیدایش دغه چې دی کوم کلی چې دی نو هغې ته لکه نمونه چې دي نو څوک ورته دغه لیکي روړي لیکي چې دا یې ملتانی ژبه کې غر ته یي زه په نه پوهېږم چې رشته دا غر دی که نه دی خو څوک ورته روړي لیکي څوک ورته زغره لیکي یا زغره لکه مختلف پرونونسیشن دي خو زغره زه خو ورته زغره یا ما نو دا چې کوم دی دا دغه اصلي دا اوسنی ډېره اسماعیل خان نه د ګومل سیند په غاړه باندې د میانور کنډاو طرف ته د سلیمان غر اخیری سر کې دا علاقه ده چې خو ډېر خلک یې چې نه هغه چې د افغانستان کې د سرګړي دی نو بس دا سیز خو هماغه مطلب هغه چې بشیر خان فیګر کړي دا چې دا او د غور اوسیدونکو د هغه ځای نه راغلي دي او بیا دلته کې میشته شوي دي خو بیا د هغه تاریخ چې کوم دی ډېر لیکوال چې سر باندې متفق دي هغه دار چې په نومبر 1443 کې یعنی رجب 1443 یا نومبر 1473 1443 کې هغه پیدایش دای دی پیدایش میاشت ده او په حصار فیروزه پنجاب کې د هندوستان پنجاب د نن سبا پاغی کې حصار فیروزه کې د شیرشاه پیدا شوی دی د پلار نوم حسن خان او نیکه ابراهیم و ابراهیم چې دی نو دا لکه مونږ په تفصیل سره د بهلول لودی وخت کې ویلي دي چې کله بهلول لودی د پښتنو مشرانو ته خواست وکړو چې راشئ ولته کې جونپور باچایان چې دي هغه راغلي دي او د دلی کلا کې د تاسو خویندې میندې ځکه چې د خپله ملتان طرف ته راغلي وو هغه خطره کې دي نو پښتانه د دې ځنه په زرګا او تعداد کې تللي دي او لکه هندوستان ته هغه فوجونو ته شکست ورکو بیا څه پکې هلته کې پاخه پاتې شو او څه واپس پښتونخوا ته راغلي دي څه واپس د علاقې ته خپل راستون شو د شیرشاه پلار نیکه چې دی دی هلته کې پاتې شوي دي پنجاب کې پاتې شوي دي او بهلول وخت کې او بیا چې دی نو هلته کې عمر خان مسند علی به ورته وي وزیرانو کې د هغه سره ملازمت اختیار کړی دی خو بیا دلته کې یو لږ کنفیوژن دی زه خپله په دې باندې نه پوهېدم خو بیا خیر لږ غوندې دا سیز کلیر شو ځکه چې څه لیکوالو دا لیکلي دي چې ناروال ناروال غوندې لیکلی دی ناروال غوندې لیکلی دی ښه بیا
بشیر خان چې دی هغه دا اسیس چې دی نو نارنول لیکلی دی. نارنول خو پته ده چې کوم ځای کې دی کوم ځای کې نه دی. او یو پکې دا هم لیکلي دي چې دا د سیالکوټ نه 15 میله لرې دا علاقه ده. نو بیا خو ما په خیال 15 میله لرې خو ته دا اوسنی ناروال دی. نو زه په دې باندې لږ غوندې کنفیوز هم. خو بیا وروسته چې مې دا وکتو چې نارنول دی نو نارنول خو پرګنه ده. دا خو هلته کې ایثار فیروزه یا چې ده عمدہ پرگنہ دا نو ال تک دی لکه دی پیدا شوه دی دغه پلار جاگیر چې یو ال تک هغه میشتو او ال تک ورتا دا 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 وړ وړ کلی په جاگیر پیسې رايوزه شو سو کلی دا وې دی پښتنو ته ورکول دا هم په تفصیل سره ویلی دی چې څنګه دی بهلول لودی په وخت کې دا خلق ال تک میشته شوی دی. نو دې کې بیا رورو کې دا لکه دی وخت سره سره زګه چې پښتانه ټیلنټډ خلق دي چې چرته کې تلی دي نو ال تک خپل خواري کوي خپل دغه کوي. نو هلته کې د سیسرام جاگیر چې دی دا ورته ویر کو. خو د شیرشاه پلار چې و نو هغه سلو مدونه کړي نو یو یې پکې پښتنه وه او دا نورې ټولې هغه چې به ورته کله چې به غوسه شو نو دی به ورته چې کنیزک زاده دی چې یعنی د کنیزې اولاد دی د وینځې اولاد دی دا نورې ټولې وینځې وې وینځې کړې وې. نو یو نظام خان د شیرشاه کشر ورور او شیرشاه دا د پښتنو مور نه و. نو د اول خو ډېر وړیکوالي راسي لکه د پلار سره بس سړه کې وې چې یاره ټیلنټډ و نو هغه سره یې ملاتړ و. خو لکه دا نورې میندې چې وې نو دا ځوانې وې دی د مور بوډۍ وه نو هغه په پلار یې ډېر اثر لرلو. نو بس هغه تعلقات د پلار د زوی چې و هغه به هر وخت ګډوډ و لکه زوی کې دومره زیات ټیلنټ و چې هغه دا غوښتو چې پلار دې ما ته دا دغه پوره راکړي دا چارج دې راته راکړي چې زه خپل ځان چې دی پکې سرګند کړم. خو پلار چې دی نو هغه پرې باندې یا اعتماد کولو یا نه کولو. خو مور یې میره وه نو امیرې مور چې دی هغې به ورته هر وخت چې خبرې کولې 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 نو پلار پرې باندې نورو زامنو طرف ته اټینډ زیات و جوکاو زیات و په نسبت د شیرشاه. نو شیرشاه فرید خان دی دغه موده کې نوم خو فرید خان و نو هغه طرف ته ډېر زیات لکه دغه خوند نه ورکولو ورته. نو بس خوشحال به نه و ورسره. نو بس خو ورسره ورسره هغه د پلار ملګرو سره د نیکه ملګرو سره تعلق هم ساتلو. نو په هغې کې څه ځینې پښتانه چې کوم د ابراهیم لودی نه بیا خپو د بهلول د وختو لوی لوی ستنی وي د پښتنو د سلطنت نو د هغې سره د ده ډایرکټ پېژندګلیم وه د پلار د نیکه ملګرتیاوې ورسره. نو هغوی به د قدر هم کولو عزت به هم کولو. نو هغه څیز هم د یوټیلایز کړی دی. نو د هغه یو قسم ته دا ویایي چې د وړیکوالي نه د خپل ټیلنټ چې دی د خپل دغه چې دی هغه څرګند کړی دی. او د یو خو عجیبه غوندې طبیعت یې لرلو لکه او خو جاګیردار زوی دی زمیندار زوی خو لکه څنګه د پښتنو طبیعت چې وي نو هغه انګریزۍ کې چې ورته چې ډاون ټو ارت یعنی هغه سره به داسې و لکه د هغې غوندې د هغې سره ژوند کولو د هغې غوندې دغه ور سره کولې. نو ده به وی چې یاره په دوه سیزونو باندې ده به پلار سره اکثر لاندې وته و چې یاره یو د خلکو د آرام دپاره مونږ ته کارونه کول پکار دي او بلې وی په انصاف باندې پوره پوره یقین ساتلو یعنی دا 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 داسې داسې و چې تر عقیدې پورې په انصاف باندې مینو. نو پلار سره به هر وخت لاندې وته چې یاره مونږ ته پکار ده چې دی سره انصاف کوو. او دا یو ټکی چې د کوم استعمال کړی دی هغه د رستو موده کې شهباز شریف استعمال کړو دومره بدنام شو چې اوس په خوله چې مې راځي نو ساجیبه غوندې ښکاري. خو دا لومړی شیرشاه به ځان ته وي هغه به پلار ته وي چې مونږ ته پکار ده چې دی ته داسې رویه کوو چې دی په مونږ باندې کانفیډنس پیدا کړي دی په مونږ باندې مینه پیدا شي تعلق را سره پیدا شي. هغه به ورته وي چې زه د کوم خادم یم دا خادم قوم دا لفظ دې دا ټکي شهباز شریف سو مدیر اساسي سیاسي کړي دي نو خوند را کوي ډېر. خو دا ډونډه شیرشاه استعمال کړي دي ځان لپاره هغه ورته وي چې زه د قوم خادم يم او سموده چې پلار سره په زمیداری کې نو د زمیدار تر زمیدارو دا جبر او زور ظلم زیاته چې به کوم په دې عامو کسانانو باندې دا کانانو باندې کېدو هغه ختم کو بیګار به ختم کړو. نو داسې زونه داسې و چې لکه د پلار په هغه وړي کې غوندې جاگیر کې د دغه چې دی هغه سرګندولو یاره د سړي کې سشته دی. خو بیا ورته لاس شپې تړلي وي
وغي کې غټ دغه دا چې د کورنۍ ژوند کې هغه ډېر خوشاله نو د سمو بس بس پلار سره لاندې وته هغه سره ډېر خوند نو نو لاړو جونپور ته لاړو چې جونپور ته لاړو هلته کې اوم د جونپور کوم گورنر چې وو هغه د پلار ملګری و نو هغه دته ډېر په عزت باندې خپل دربار کې ځای ورکو خو دی هلته کې دغه دپاره ارام دپاره نو ته دی جونپور کې د څه څومره شته چې مکان چې ته څومره وخت تېر کړی دی نو هلته کې د سره دی انتظام ځکه چې یو د پلار ملګری والي و هغه گورنر وو یو خو هغه سره ډېر نږدو دی هغه نه ځان سره ډېر لوی علمیت حاصل کو چې په هغې کې اسلامي دا کومه فقه مې کا چې دا دائم وي تاریخي مې وي دا نور زده کړل ځکه جونپور چې و دا د علمیت ډېر لوی مرکز و هغه موده کې نو په هغې وجه نه دی داسې سړی نه شي ویلی چې یاره شیرشاه چې کوم دی نو دا یو جاهل جټ جاهل یا بل قسم ته دغه دی دی یو ډېر ټیلنټډ سړی چې و دی ډېر مطلب هم دی لکه د تورې سره سره ټیک ته لیکل میکل خپله نه دي کړي خو ډېر د پوهې او ډېر د علم خاوند و په دې وخت کې په هندوستان کې ډېر اړې ګړې کېدو لکه تاسو وګورئ نو د مغولو راتک شروع شوی دی نو د مغولو د راتک سره دا ګډبړې چې و لکه مونږ په تفصیل سره ابراهیم ویلي دي چې هغه یو ډېر ایروګنټ سړی و خپل پښتانه ورته د سړي بچي نه ښکارېدل او هغه به دا وایي چې یاره بادشاهي خپلوي نه پېژني کینګشپ نیو نو کینګشپ په دې عمل کولو نه ځان نه ټول خلک خفه کړي وو نو په هغې خفګان ورېځو کې دی هم شیرشاه چې و نو دی هم لکه فرید خان لا شیرشاه شوی خو نو فرید خان و نو دی هم ګډوډ و کله به د پلار نه خفه شو لا بړو هغې طرف ته ښه بیا په دې کې کېده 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 د دولت خان لودی کوم چې د پنجاب ګورنر و د هغه سره رابطې وشوې بیا د هغه په ترو باندې ابراهیم ته هم رسېدلی و ورته خواست وکړو چې یاره د پلار دا جاګیر کوم ما ته راکړو ځکه پلار مې بوډا دی وروڼه مې چې دي هغه نااهل دي مور مې چې ده هغه ګډۍ را ګډۍ نو ابراهیم دې د خبره ونه منله ورته وایي چې یاره د پلار په ضد باندې تر اوچت شوی نو دا ډېره بده خبره ده او زه د تا دا خبره نشم منلی نو په هغې باندې قسمت کله نا کله ملګرتیا وکړي په د پانی پت جګړې نه یو دوه کاله مخکې لکه دې لا دغه کې وړه بداوې وړه غوندې او په دې سوچ کې و چې یاره چېرته لاړ شم ځکه چې خو دولت خان چې و هغه هوښیار سړی و هغه د ته ځان سره سه انعامات او اکرامات هم ورته ویل کو ورته وایي چې یاره ته زړه بداوې کېږه ما او ډېر زر چې دی نو زه به تا مطلب یو ځل به بیا لږ اړې ګړې دی لږ پرېږده چې دا پاچا په آرام شي نو زه به یو ځل بیا تا دا درخواست چې کوم دی نو دا به ابراهیم ته پیش کوم بس په دې دوران کې 1520 کې پلار مړ شو چې پلار یې مړ شو نو بس بیا خو ظاهره ده مشر زوی و نو بس دغه پاره هغه دغه ورنه واغېشتو او دی خپل جاګیر ته رالو خو دا ځل چې دی نو دی بدل حیثیت کې اوس خپله چې دی د ده په لاس کې عرص و نو مطلب ډېر په صحیح طریقه لکه د ما مخکې چې کوم وي چې لکه د ده عرص باندې ډېر ښه پوهېدو هلکوالۍ نه په دې سیس کې ډېر ماهر و نو په ډېر ښه طریقه باندې د دې خپل جاګیر انتظام یې کولو په دې دوران کې د پانی پت ته لویه جګړه وشوه لودیانو پکې ابراهیم لودی پکې سر وخوړو او بابر باچا چې دی دی د هندوستان آګرای پایا تختو د هندوستان باچا شو نو په دې اړی ګړی کې لکه هغه وخت کې خو د ټولو دا ګڼله چې بابر راغلی دی او دی به واپس ځي نو په لږه موده کې ورته دا پښتانه چې و دی بابر ملګري ځکه خوشحال بابا هم چې یي چې بیا له پسه د دلی باچا بابر شو چې کار د پښتانه په برکت نو د پښتنو په برکت سره هغه سمې تفصیل ویلي سبب بل وخت کې چېرته بیا ویو چې عمده دا تخت یې اخیستی دی د پښتنو په برکت یې اخیستی و خو دی خو دا اکسپیکټ کوله چې دی به واپس دي خو هغه خو پاتې شو نو چې پاتې شو نو د ده خلاف بیا هم پښتانه روچت شوي دي علم خان چې دی هغه مړومبی بیټل آف آګرا چې وشوه مړومبی جنګ شوی دی خو شیرشاه په دې وخت کې د آګرې ته راغلی دی او د بابر د وزیر رور جنید برلاس کې دی د هغه په ترو باندې د مغل حکومت کې هم تعلق مالک پیدا کولو کوشش کړی دی خدا دې کې لږ بیا کنفیوژن دی مونږ ته دا امپریشن حسین خان هم دا د خپل کتاب کې راکوي نور هم څه لیکوال راکوي چې یاره د ټیکنیک چې کوم دي وار ټیکنیک چې کوم دي دا د مغلو نه زده کړي دي دا بالکل غلطه ده دا بالکل غلطه ځکه چې د پوره سټیج چې دی مغل دربار کې د بابر سره تعلق یا
دا غچ دے دو درې میاشتې دی پاتې شوی دی په آګرا کې، د هغې نه پسته دی خو دلته نه دی پاتې شوی. او دا دوه درې میاشتې هم هغه ایونټ فل دي که نه، ځکه چې لکه بابر چې و هغه د سره چې لومبه سترګې جنګېدلی دي، نو دی پې ښه نه دی لګېدلی، نو دی پې ښه نه دی لګېدلی. اوړه کې وسوسې دي چې یاره بس پته نه لګي، یا زه به ورته دغه وایم چې یا مردم شناس و یا هر څه چې و هغه په دې باندې پوهېدو چې یاره دا سړی چې دی دا ایسي کو والا نه دی. او بیا هغه یو واقعه ده چې ډېرو لکه په خوند خوند ډېرو لیکوالو ډېرو تاریخ دارانو دا بیان کړي ده چې باچا روټۍ کړي وه. نو دې خو دومره لوی دغه نه و چې ډېر نږدوب ورسره ناست و، خو کېدای شي چې هغه مړی چې وه داسې وه چې لکه جنید برلاسته پکې ټولو، نو هغوی به دی ځان سره بوتلی. نو هلته کې په درسخان باندې دی ناست و، ټول تاریخ دارانو تقریبا دا ذکر کړی دی، په درسخان باندې دی ناست و مختلف خوراک چل بانے نہ پوئدو آداب بانے نو خبر نو تخ پر چاڑ روا گشتہ پاگے بانے وڑا وڑا ٹکڑا خوراک شروع کو قدرتی ہوں پدے ٹائم کے وہ لکی چی بابر اگر تا خیال ہو اگر دا سیزو کا تو نو دا دس واز کنسیڈرڈ امپولائٹ سکا جی لکا باچا لا شروع نہ لکھنی او تو ایک دم دی باچا دی یاد وینا یا دا سیز امپولائٹ ہو گنا لیشو یا چی دے دی دا دی باچا پا موجود گئی کی چاڑا را وستل دا غیر موزب ہو گنا لیشو نو اگر پا وقت کی یہ چی اقبل برلاس منسٹر چی کمو اگر تا ہوئی دی جنید برلاس مشر روح تا یاره کور ما خو ته ویلو دا ما غ سړی دی کوم چې په ما باندې ډیر خنه ده لګیدلې او د دستر کې ما ته خینش کاری او د رئیسار کوي. نو هغه ورته په جواب کې اوم په پس پس کې وې چې یاره دې کدا سي مونږ کو، نو دا ډیر خراب میسج به دا خور کی او کدا مونږ نو کو نو خبای. نو بس بابر واز ناٹ کنوینسډ خو په دې موقع باندې دای چې دا پس پس کو نو نو قدرت دې د سترګې چې وې د دواړو د شیرشاه په طرف وې، شیرشاه هم دې ته پام شو، هغه پوه شو چې دا څه خبره چې دا په ترکی باندې پویدو نه نه په پس خو په سړکې وې چې دا څه خبره چې دا د هم د ما متعلق کیږي. نو بس هغه د درستخان نقل غوندې روته دی او بس اگر نه ځان روز پرې خپل جاگیر تر اغل سه سلام تا او بیا اړه دا وی چې را دا خو د مغولو د اثر د لاندې دي، نو هغه ځنه تلې دي بهار بنگال طرف ته رسیدلې دي. ولته محمود خان چې کوم بهار خان هغه بچا هغه هم اول د لودیانو د بهلول لودی سره ډېر لایل او بیا د ابراهیم وخت هغه بغاوت وکړو، نو هغه چې هغه محمود خان ټایټل کړو ځان ته محمود شاه که محمود خان او نوم بهار خان هغه ته لاړو. نو هغه سره د مخکې راځي پیژندګلی و هغه ډېر په عزت په نظام سره کو او د خپل زوی جلال خان اتالی کې کورته یاره ته بده گاډی یعنی اومل تکي داسې یو ځل ته ځنګل کې شکار ته چرته وتی وو چې یو زمره روته ځنګل نه وغه هم لوکا وغه زمره د په یوازې ځان باندې مړکو، نو هغه ځنه د ټایټل چې دی شیر خان شو، یعنی د فرید خان نه بس ته شیر خان شو. خو اس می دغه دا چې گاډی یانو او ډېر لوی عزت هغه ور کولو. خو بیا د دا ما اول ذکر کړو چې غنی خان هم ذکر کوي چې بنگال، نو د سوکان ژوند نور دی دا په بنگال کې تیریږي، په بهار بنگال کې تیریږي. او انت کې رو رو دے دمرا مضبوط شو، دمرا ایزان دے خپل قابلیت پا بنا باندے تر پرا دغه پور اور سولو چې دغه ټولو کې کانفیډنت والا سړی اوم دے او د محمود خان د پسته بیا د غزوی خ بیا د غد خزې داسې د سو کال د الته کې تیر کل او اوم دے وخت کې بابر مړ شو او همایون چې دے اغا پتخ باندې کې ناسو. نو زه هغه تفصيلات طرف ته خنزم خو دا ډول لوی جنگونه چې کوم دي د کنوج او د چوسا جنگونه چې یو په 15 جون 1500 کې شوه دی، بل په 15 مئی 1500 کم کې شوه دی. ها دا دواړو جنگونه چې وو د هندستان تاریخ بدل کو. مغول په تعداد باندې ډېر لو، اما مخکې خبره کړې ده چې د دې کله د بدرې میاشتې چې د مغولو سره نږدې وو، نو د زاره د پښتانه چې دی لایلی دی چې یو ځل د چا نمک خوري خو
په راستای دی خدمت کوي. نو دا احمد بدرې میاشتې د مغولو خدمت هم کړی دی او د بابر د پاره یې تورې وهلي دي. د چندیری په کلا چې دی فتح کوله نو ده سره نور پښتانه مو. نو په لومړي ځل هلته کې دغې خپل زړه خبرې هغې ته وکړې او هغې ته وی چې یاره ما خو دا مغول مې ډېر نږدونه ولیدل. نو ما خو اول وی چې یاره دا مغولو چې دی دی دا ګټه چې ده دا د خپل دغه په دغه باندې کړي ده د تورې په زور یې کړي ده او د خپل عقل او د فکر په زور یې کړي ده. خو ما چې یي چې دا څه موده هلته تېره کړه دی سره نو زه په دې باندې کنوینس یم چې نه دی په توره او نه په فهم نه په عقل د پښتنو نه زیات دي. او هلته کې د دا وایي چې که ما سره قسمت ملګرتیا وکړه نو دا خبره مې یاد لرئ چې زه درته دا مغول د هندوستان نه وباسم. ځکه چې نه دی دی د مونږ نه په توره باندې تکړه وي نه دی د مونږ نه په دغه کې په جنگ کې توره کولی شي. او بیا د سره وجه معلومه ورته چې پښتنو ماته ولې کړی دی. زه ورته وایي چې د پښتنو خپلو کې نااتفاقي چې ده د پښتنو د خپلو کې دښمني چې ده دا د دوی د بیلات غټ سبب دی. نو هلته کې په دې موقع باندې د دا کوم پښتانه چې ورسره ملګري وو هغې ته یې وي چې که الله تعالی په ما باندې رحم وکړو الله تعالی ما ته موقع راکړه نو دا یاد لرئ چې زه به ته دا مغول د هندوستان نه ورکوم. نو ډېرو خلکو پې باندې باور لرلو ځکه چې ده کې چې کوم انتظامي صلاحیتونه وو د ده چې کوم جنګي صلاحیتونه وو د ده چې کومه ستراتیژي وه په هغې باندې هغوی د ده معتقد وو هغوی په دې باندې کنوینس وو چې یاره دا سړی چې دا خبرې کوي نو دې بې ځایه نه کوي. او زه نو ورپورې هم خاندل چې یاره ته یو وړیکې غوندې ته دومره زور خو نه لرې چې ته مغول چیلنج کوي. خو ده هغې د پسته زه په دې باندې دا خبره کوله چې یاره که خدای پاک ماته همت راکو خدای پاک راته برکت راکو قسمت را سره ملګرتیا وکړه او تاسو نو زه به د پښتنو یووالی راولم او زه به دا مغول چې دي دی به د هندوستان نه ورکوم. ښه بشیر خان صاحب به ضرور دا خبره چې دی لکه تاسو لږ په تفصیل سره ویایئ چې دا ویل کېږي ما خو خپله په کتاب کې نه ده لوستی خو دغه ټریډیشن ډېر زیات د شیرشاه متعلق چې دي هغې کې دا ویل کېږي چې یاره ده په مخکې چې بچا د دغه خبره کوله چې زه یا اپریده یم یا خټک یم یا یوسف یم یا کندهار یم نو دی به په هغې ډېر سخت غوسه کېدو. ده به ورته وایي چې ما د پاره دا ډېره ده چې ته یو پښتون یې ته یو افغان یې هغې د پسته د قبیلو د کامونو خبرې ما سره مه کوئ ځکه ما د پاره پښتون یو بس یو پښتون دی هغې کې نور څه نشته افغان یو افغان دی په هغې کې نور څه نشته. نو دا سیس چې دی لکه دا د دغه کړی دی سپانسر کړی دی او ډېر زر د هغه هغه پښتانه مشران کوم چې د ابراهیم نه خپه وو بیا د بابر سره ملګري شو بیا د مغولو خلاف شو هغه خلک د ګیر چاپیره نه راغون شو او د شیرشاه سره یې ملګرتیا وکړه. نو ده سره چې څه د پښتنو یووالی شو او څه د همایون غوندې باچا ورته مخامخ شو نو هغه د ده هېڅ مقابله نه شوه کولی. نو لکه څنګه چې دوی ویلي وو په خپل الفاظو باندې ټینګ ویلاړو او لکه څنګه چې ما وویل چې خدای پاک ورسره ملګرتیا وکړه او همایون دې هندوستان نه ورکو. د را روان 15 کاله د 1515 سلویښتم نه تر 1555 پورې مغول د هندوستان نه ورکو. همایون وشړلو هغه لاړو په ایران کې د شاه تهما صفصفی میلمه شو او بیا 15 کاله پس ویل کېږي چې هغه ایران پاچا سره دا وعده وکړه چې یاره زه چې واپس لاړ شم نو زه به شیعه مذهب چې دی دا سرکاري مذهب به په هندوستان کې او شیعیزم به زه پروموټ کوم او څه خلک یې چې دی خپل هم شیعه شو خپل فرقه یې بدله کړه. نو هغې د پسته دی رالو او بس بیا د شیرشاه د پسته د هغه اولاد زوی خو ټیکو خو دریم جنریشن چې وو هغه ګډوډ شو. نو اوس بیا نوره خبره چې وه لکه مونږ یو عام طور سره دا غلط فهمي چې یو چې یاره هغه د ټول هندوستان پاچا شو. هندوستان ډېر لوی وطن دی لکه دا چیز به مونږ اکثر مونږ خو دلته د پاکستان مطالعه پاکستان جنریشن وو. نو زه چې به بهر لاړم کله چې به ما په جرمني کې خاص کر هلته کې به پروفیسران چې وو هغې خو په مغول ایریا باندې کار کړی دغه باندې ای به زه ټوکلم وی نه ټول هندوستان نه وی دا چې نارت انډیا
چې ساوت باندې هغه کله هم دغه کړی دي قبضه کړی دا یا دا کوم دغه مغه چې دی دا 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 لري ملکونه چې کوم دي دې ملکونو باندې چې مغولو چرته قبضه نه ده کړی هغه د نارت انډیا مالکانو نو دا سه شیرشاه چې دی دغه په دې علاقو باندې نارت انډیا باندې قبضه وکړه یا رورو ورپسې لاړو مالوا ته لاړو راجستان ته لاړو بیا چتور ته لاړو داسې کلنجر ته لکه ساؤت طرف ته بندی کن طرف ته روانو نو په دې کې لکه په درویشتم مئی پنځلس سوه پنځه څلوېښتم باندې د کلنجر معاصرې دوران کې د مړ شوی دی هغه بیا څه روایات دي دوه درې قسمه روایات دي خو خبره دار لکه دوه قسمه خبرې کېږي د د مرګ پنځه کاله دته صرف ژوند دغه ورکړی دی چې د هندوستان حاکم شي دی په هندوستان حکومت وکړي پنځه سوه پنځلس سوه څلوېښتم نه تر پنځه څلوېښتمه پورې او د د مرګ دوه روایات دا دي چې دا کلنجر کلا چې وه دې ته دی لکه محاصره یې کړې وه نو ده یو ډېره لویه توپه چې کومه ده هغه د دلته کې لومړي ځل استعمالوله نو هغه توپې معاینه یې خپل او هغې سره نږدې ولاړو او د بارودو نه یې ډکه کړه نو چې هغه لومړی ډز وکړو توپې نو هغه وشلېده او د هغې شلېدلو سره د هغې نه ګیر چاپېره چې څومره دنیا وه څومره خلک ولاړو وه ټول په ټول ټوکړي ټوکړي شوي دي او شیرشاه یې د یو پښې په وجه پېژندلی دی چې دا یو پښه چې ده دا د شیرشاه ده نو هغه یې بیا راړه او هغه یې سسترام کې خپله مقبره ده په خپل ژوند جوړه کړې وه هغې کې خښه کړې ده بل یو روایت کبیر روایت دا دی چې د هند گرینیډ جوړ کړی خپل لکه دا استعمالول او خپل یو هند گرینیډ چې دی دا کلا ته وښتو نو دیوال سره هغه جنگیدو واپس را پرې وته هم د پښپو کې نو هغه اوښلېدو نو دې اوښلېدو هغه کې د سخت ژوبل شو او دې ډېر سخت لکه زخمی وو خو د ارمان دا چې ورته وی چې یاره ما ته به دا خوشخبري را کوي چې دا زیره به را باندې کوي چې د کلنجر کلام واخښته نو لیکوال لیکي چې دته چې څه وخت دا هغه ورکړ شو دا زیره ور باندې وشو چې د کلنجر کلام واخښته هغه د پسته د ساګر کړی دا بهرحال یا دا خبره یا هغه خبره د شیرشاه اصلي شهرت چې دی هغه په دې باندې نه دی چې د یو ډېر لوی باچا او د هندوستان ډېر لوی علاقې واغېشتې مغولو ته ماتې ورکړه مغولې د ملک ورکو یا کلاګانې جوړې کړې هغه خو هر باچا جوړې کړې که د روتاس کلا جوړه کړې ده یا داسې نورې کلاګانې جوړې کړې دي په دلی کې جوړه کړې ده یا خوا دخوا نورې جوړې کړې دي نو داسې خو مغول هم کلاګانې ډېرې جوړې کړې دي که د جوماتونه جوړ کړي دي داسې د جنګ شاهجهان په وخت کې هم جوماتونه ډېر جوړ شوي دي هغه اصلي خبره دا وه چې د ده کوم نظام حکومت چې و په هغې کې یو نظام عدل د شیرشاه بل دا لینډ ریوینیو سیستم دا د پرګنو تقسیم چې کوم دی هندوستان یې په اووه څلوېښت صوبو کې تقسیم کړی دی او پرماننټ بندوبست کړی دی خا او درېمه دا د کرنسي ریفارمس د دغه کرنسي ریفارمس چې ورته یي هغه تر ننه پورې دا د اشرفی او دا پیسا او دا روپۍ روپۍ او پیسا دا ننه هم په دې نوم باندې پېژندی شي کوم نوم باندې چې دا شیرشاه متعارفې کړې ده خو بیا د ده لکه ما خو بار بار دا ذکر کومه چې بشیر خان بایوګرافر دی هغه به ډېر په تفصیل سره د دې ذکر نورو کې خو کوم کاروان سرای جوړ کړی وو نو هغه کاروان سرای صرف سرای نه وه په هغې کې یو ډیوټي ډاکټر به موجود وو لکه یو ډاکټر به موجود وو چې که مسافر څوک نه جوړی څوک دغی چې هغه به چرته ځي نو ده به ټوینټي فور اورز د ډیوټي به په دې دغه کې وه سرای کې وه خبل دا فوډ ګرینریز دا کوم ګودامونه چې وو د هغې ډېر زبردست انتظام کړو خو دا اوبه دا کویارې کې نسته په ټوله لاره باندې او د نظام عدل داسې وو چې لکه د هغې مثالونه چې دي هغه ورکړی شوي دي چې یاره تر دې پورې چې د ګورنر وو یو هغه ګورنر چې کوم دی هغه لکه د دغه نه خلاص نه دی ناصر خان نومېدو دا د جونپور ګورنر وو د هغه متعلق دا خبر د ته راغلو چې د هغه زوی سره د چا جګړه شوې وه نو هغه هغه د زوی په بدل کې هغه سړي ته ډېر غټ مطلب دغه وکړو او ما په خیال لکه چې وی وژلو نو د چې دی لکه بېګناه ووژلو هغه د زوی په بدل کې پلار یې ووژلو
نو دا هغه دلبار ته وغوښتو او چې راوی غوښتلو هغه سیس په هغه باندې ثابت شو چې هغه ناصر خان چې دی هغه رشتے کړی دی، نو په هغه ګناه کې په هغه د هغه په بدل کې هغه ته یې هم د مرګ سزا ورکړه، هم په دلبار کې مړ کړو. نو دا ډیفرنس یو قسم ته چې دا د خلکو ته شی ده چې یاره کوم ګورنر چې زما دی که هغه ظلم وکړي نو هغه هم د سزا نه بچ نه دی، هغه به هم د هغې جواب ورکوي. نو هغه ډیفرنس ډېر غټ کار دا کړی دی چې د ده متعلق بیا کوم دا یورپین لیکوال چې دي هغه یي چې دا د چې کوم لویې شاراګانې جوړې کړې وي چې که د کابل نه تر کلکتې پورې که یو بوډۍ به د سرو زرو پنډوکي سره ډکه روانه وه، نو هغه که ورځ وه که شپه وه هغه به بالکل بېغمه تله، ځکه چې د دا ویلي وو چې که د چا په علاقه کې دا غلا وشوه نو هماغه چې کوم حاکم دی هماغه کوم پولیس افسر چې دی هغه به د دې ذمهوار ګڼلی کېږي. نو هغې د وجې نه دا شاراګانې چې کومې وي دا داسې سیف وي چې مطلب هېچا دا جرأت نشو کولی چې یا یې لوټمار کړی وی یا دغه یې کړی وی. بهرحال دا سیزونه خو داسې خبرې دي چې ما اولم ویلي وو چې یاره که شیرشاه دا بندوبست د ځمکې دا بندوبست دا ریوینیو سیستم دا د نوې دغه ریوینیو ریکارډ د نوې دغه کړی نو اکبر به نن اکبر دی ګریټ نو. او داسې د خوند خبره دا ده چې د شیرشاه د پسته اسلام شاه، د اسلام شاه د پسته عدلیه یا عدل شاه، عدل شاه چې وو هغه هندوستان ته هم یوه تحفه ورکړې ده چې دې نه به ډېر لږ خلک خبرې لکه شیرشاه خو چې کوم بندوبست ورکړی دی، اکبر چې کوم هغه سیز امیټیټ کړی دی فالو کړی دی، نو دا راجا ټوډرمل چې وو د ټوډرمل بندوبست دا ټوډرمل د شیرشاه ایجاد دی، دا ده پیدا کړی دی در وړاندې کړی دی د ده افسر وو، نو هماغه سیز چې دی هغه بیا د اکبر سره نو کار شو. خو بیا عدل شاه چې دی هغه د میوزک د سیزونو د ډېر زیات شوقي وو، هغه هندوستان ته دوه توفی ورکړي دي، د هغه دوه شاګردانو وی واز مچ پراود اف دم. یو چې دی نو هغه د دغه تانسین، تانسین د نوم نه به ډېر خلک واقف یي، هغه بیا د اکبر باچا دلبار کې مو او شاهي موسیقار شو، شاهي گویا شو. دا تانسین چې و دا د عدلی یا د عدل شاه چې و دا د هغه شاګرد و. او بل د مالوا چې کوم حکمرانو باز بهادر، هغه باز بهادر چې و هغه هم دا دواړه چې و دا په موسیقۍ کې ډېر لوی دی دغه لرلو علم لرلو، نو دا دواړه د لودیانو دا سوریانو د هندوستان ته ور کړي دي، یعنی تانسین او باز بهادر د مالوا دا دا دوه چې و دا د عدلشاه دغه و. نو پښتنو بچایانو ډېر څه کړي دي او خو بس د بدبختي دا ده چې لیک لوست نشته او پښتانه د تورې په غم کې قلم پریښی دی، نو دې د وجې نه د دی په هندوستان د پښتنو د باچایانو د دغه نه ډېر کم خلک واقف دي. او لکه څنګه چې ایمل بار بار دا یي د دې سیریز د دې موږ د پروګرام د خبرو اترو د دې مقصد دا دی چې دا پښتانه بچي چې مکوم دي دا د خپل تاریخ نه خبر شي او د خپل وطلانو نه خبر شي چې کم از کم موږ چې کوم کنفیوز جنریشن دی موږ چې څنګه لوی شوي چې د دوی داسې کنفیوز نه لویږي. نو دې وینا سره ما په خیال نور دغه زه سوال او جواب ته پرېږدم او زه به ایمل ته اوس خواس کوم چې بشیر خان ته خواست وکړي چې هغه نورې خبرې اترې وکړي، ځکه د ما نه به ډېر سیزونه پاتې هغه د شیرشاه بایوګرافر دی چې هغه دا سیز کور. ډېره مننه ډاکټر وقار، ستاسو ډېره مننه. هغه دوستان مرګري اورېدونکي چې موږ سره رستو شامل شوي د هغې د معلوماتو دپاره د صرف دومره وینا کول غواړم چې مونږ د پښتنو د تاریخ کوم مختلف نظرات دي په هغې باندې باسو او هغه کوم کوم دي هغه ولې دي د هغې شاته څه دغه موجود دي محرکات موجود دي په هغې باندې باسو. بیا دویم بیس چې هغه په هندوستان کې د پښتنو په د پښتانه په موضوع باندې وو، دا درېم بیا اوس مونږ شیشا سوري حوالې سره او دغه دوري حوالې سره او دغه رنګې د پښتنو د تاریخ کې چې کوم ملي اتلان دي، ملي نهضتونه دي او او ملي واقعات دي یا دغه دي هغې باندې به مونږ وقتاً فوقتاً خبرې کوو. دې سلسله کې تاسو زمونږ رهنمایي کولی شئ، تاسو په ذهن کې کوم داسې موضوع وي هغه تاسو مونږ ته تجویز کولی شئ، پیشنهاد کولی شئ او هغه مونږ آینده په خپلو پروګرامونو کې هغې ته زیور کولی شو. دا زمونږ پروګرام دا سپیسونو سلسله چې ده دا هر هفته د یکشنبې په ورځ د پېښور د وخت مطابق چې دی نو 8 بجې وي
او باقی نور ملکونو والا دے دا خپل حساب برابر کی ورتھرا او د دې پروگرام فور کې عموما د مونږ ملمچ دے اغا پروفیسر ډاکټر وقار علی شاہ صاحب دے چې اغا ډاکټری دا پښتو تاریخ کې او خاص کر د پښتنو تاریخ موضوع پاتې شوی دا او پایډل برګ کې اوم ډېر مودې یونیورسيټي کې پاتې دي دغه د دنیا نورو اکسفورد نه دغه ډاکټری کړی دا او بیا په دنیا لو یونیورسيټانو او جامعو کې چې دی نو پونتونو کې چې دی نو دغه کړی دي دا سیمینارونه کړی درسونه ور کړی دي او او د پښتنې رویې رویې او ملي ارمانونو سخت بند دی نو هغه مونږ شکریا ادا کوو چې د مونږ سره په دې پروګرام کې راځي او مونږ ته وخت راکړي سرتاج اوس مونږ اول هغه عموما د دې طریقه دا ده چې مونږ اول ډاکټر صاحب ورو هغه نه پس مونږ دا بیس کولاو او هر هغه څوک چې سوال کول غواړي او خبره کول غواړي هغه ته مونږ مایک سپارو زموږ کوشش داري چې زیات نه زیات خلکو ته مونږ مایک ورکو خو تاسو نه خواست داري چې تاسو مهرباني وکړئ چې خپل سوال مختصر خپل خبره مختصر او کوي چې زیات نه زیات خلکو ته مکمل وشي څو کم خبرې کول غواړي مونږ ته خواست کولی شي او مونږ باغې سپیکر راست مونږ سره سرتاج خان دی سرتاج خان تاسو خبره کول غواړي تاسو سره دغه دی بیا یاسر خان مننه احمد صاحب سر تاسو باندې نه مننه وقار علی شاہ صاحب سر تاسو چې څنګه دا شیرشاہ دا قومیت تعریف بیان کو دا افغان لکه چې قبیله بشات کیو دا افغان خبره وو کی مغل په مخالفت کې نو دا خو ډېر جدید سرمایه‌دارای کی چې څنګه دا قومیت تعریف تقریبا دا غي ته ډېر نږدې لري لکه تاسو دا وکړو نو خو ما پڑوکڑی چی دا باچا خان پکور کو مانزو کے چکل 1946 کے غالباً تقریب شو او ډیر غټ خلق ورته راغلو هغه ته یو د هندستان نه راغلو ډاکټر مسعود نومو مان پورا نومو سریر دی او هغه وی چې څنګه د هندستان کې د قومیت هندستانی قومیت بنیاد چره دا شیرشاہ شو او نن په نن په اتمانزو کې تل تک یادو چې دل تک باچا خان هغه یو سړی ری چې هغه بیا دا نار را پور تکړه د هندوستاني قومیت چری داغه د پاره جدوجہد کوي نو ما سر تاسو خواغه د پښتنو د قومیت بانی ثابت وي او بل طرف ته چری یو دا کوشش کیږي چې شیرشاہ چری هغه د هندوستاني قومیت بنیاد خو او باچا خان هم داغه د پاره کوشش کوي ته تاسو ته وسره غیا دی هغه چې عثمان دو کې کانفرنس شو ما داغه دا سرتاج دا سدا چې ته بالکل ټیک ما لکه دا خبر او کنه چې دا سه ویل کیږي روایت تی ما خپل چرته لوس نه دی چې شیرشاہ بداوی چې ما په مخ کې قومیتونو قبیلو خبره ما کوي ما ته هر پښتون پښتون دی خو د دې په مقابله کې دا تاسو خبره چې کوم یو یادوي هندستاني قومیت کنه نو دا سی وجه بالکل دا ٹھیک تھا شیرشاہ تا کسو کی ہندوستانی قومیت پرستی ہے اگر ٹھیک ہے زکر چی بے دن مخ کے چی کم دے اگر زور پا عربی او پا فارسی باندے ہو لکا سوک چی باچایان راغلی دی اگر پروموٹ کری دا پا سکو باندے کل چی باچا شی اگر بے اخپل سکا جاری کئی نو پا سکو باندے چی بوا اگر عربی او فارسی روستی دا دچ دینو د دې ناګری ژبه بیا ریوایوال کړی دی ناګری چې دا لوکل هندستاني ژبه وا او دغه غټ مقصد دا چې دا هندستانيانو کې سلف کانفیډنس پیدا کی او د خپل ځان لکه د فارسی او د عربی نه را جدا کړی دی او هندستان ته نږدې کړی دی ناګری پروموټ کړی دا نو لکه خبره دا ناګری پروموشن چې دی دا خو ډاکومنٹڈ دی اسی کې شته دی هغه د غشتره هغه ډاکومنټ شته هغه د زمکه د غشتره په دوبښ شته چې هغه سره کې ناګری د بیا را انټروډوس کړی دا کوم چې سلاطین دلی وخت کې هغه ختمه کړی و او ما چې دا کوم خبرو کنه ما خو چې دا روایت تی ما خپل لستی نه دا کنه چې دا کده شي چې اچا دا لیکلی نو هغه پښتون نېشنلیست او پښتون کام پرس پو نو هغه شیرشام پښتون کام پرس ثابتولو خدا دې خوند خبره ده چې په شیرشاہ د پښتو د پښتو نه وي د نور ژبه خبره کوله د پښتو لکه د بهلول لودي اپوزيټ او بهلول لودي چې ده هغه هم په پښتو کې ژوند کوله په پښتو کې شاعر او خپل شاعر مو په پښتو به دربار چلولو په پښتو به خبره کوله او د شیرشاہ نه مګیله دار چې د پښتو نه پروموټ کړي مننه وکړ چې په سرتاج مونږ سره د یاسر تاسو سوال کولای شي بیا مصطفی ایمل کاکا تاسو ته وقار کاکا ټول سلامونه او ورځونکو د خې چاره
زما دو پښتنې دي او یو وړاندیز دی. پښتنه خو تاسو چې دا خبره وکړه چې لکه په دیلی په تخت باندې دغه راغی سوته وای شیشه سوري لکه برج ګمان شو، نو ما یو کتاب لسته د فرات علي خاور لیکنه، غالبا کتاب نو لیکنه وا فرات علي خاور چې دی هغه سوا خپل میسب زید نه غي سبزو سوای صفاتونه کړي دي کنه، لکه هغه سوای موږ سره اویډنس نشته یا دغه نشته. هغه یو خبره کړې ده چې کله د دلی تخ غستو همایو مرسته چې دا هغه ملک احمد خان شام کړي وکنه دا د مندړو د یوسف زو په دې ریفرنس ما بل چاته نه لیدلې. آیا د هوا کې خبره ده یا واقعي د حقیقت ده؟ یو پښتنه. او دویمه پښتنه، تاسو ړومبې خپل پټو کې چې ویلو کړل لکه څنګه افغان ټکي د تش پښتنو د پاره وکاره دو د بیا رستو کې چې کله دغه ملز بچا نومونه شنو لسوال لسم کو پنځلم کار کې دی بیا څوک چې سره کارو چې کم دا نور افغان چې دي څنګه تاجک ازبک یا پارسیبان چې دي غي لکه سپک نشي ګړنلې شو کنه چې غي په افغان دا کراولي دا کم کس دا تجویز را کړو چې لکه دې تم افغان ویل شي غیر پښتنو ته دا کس تاسو نوم واخلې نو ډیره مننه بوي. او وړاندیز دا چې مونږ ته ډېر ویل کېږي یاسر حیات خان چې دا کوم لومبۍ خبره چې تاسو کوئ د ملک احمد خان والا کنه، نو دا ماته معلومات نشته چې د همایون سره ملګرتیا کړي ده که نه ده کړي. خبره داسې وه چې هغه وخت خو داسې و چې کوم خوا لکه قبایلي دغه ډېر و کنه، قبایلي روغې جاړې و، نو کېدای شي که لکه د کړي وي خو ما داسې چرته نه دی، زه به وګورم، ضرور به وګورم. او که مخې ته مې رالو تاسو سره به بیا که خیر داسې شیر کړم، ځکه چې دی خو ټیک ته دی هغه د بابر باچا سره خو د منصور چې دی شاه منصور لور چې ورکه ورته بي بي مبارکه، نو د هغې د پسته دی هغه ملګرتیا خو کړي ده مکمل په مکمل د ابراهیم لودی په ضد باندې. هغه خو دستاویزات شته، هغه تفصیلات شته، او د همایون په دې دغه کې به زه درته دروغزن شم فلحال، زه به وګورم که خیری بیا به تاسو سره دا شیر کړم. دا بل دا دویم سوال چې کوم د افغان ټکې وکوم، دا ما لکه تیر ځل چې یاد کړو، نو محمود طرزی دا د کندهار اوسیدونکو پښتنو، خو دا طرزی سټایلش چې دی دا د پلار چې و هغه په شاهي دلبار کې هغه به لکه هغه هغه وقایع نویس غوندې چې د بادشاه ختمت به چې ته لیکلو، نو پخوا به دی دا سیزونه چې و دا به په لاس لیکل، نو هغه دپاره به خوشنویس په کار و، نو هغه چې و هغه د محمود طرزی پلار چې و هغه به د بادشاه سره هغه کولو، ډېر لوی عزت او احترام یې لرلو او ښه سوچه پښتنو. خو بیا کله چې دغه رالو د عبدالرحمن د امان الله خان نیکه، نو هغه ځان خطره محسوسوله د دې پښتنو نه، نو هغه دا فورسبل اگزایل چې ورته یي ټولو د پښتنو دا لوی کورنۍ چې وي هغه یې په انټلیجنسیا چې وه روشن فکران دا د افغانستان نه بهر کړي دي، نو په هغې کې دا دوه فیملیز چې دي، یو چې دی دا مصاحبان فیملی به وه، دا نادر خان دی، سردار داود پلار دی، عزیز خان دی، هاشم خان دی، یو دا فیملی وه، دا رالو ډیرادون کې. بله طرزي فیملی وه چې اول لاړو دمشق ته، دمسکس، د دمشق نه بیا رالو استنبول ته. محمود طرزی الته کې ټول ژوند تیر کړی دی. هغه مشر طرزی مړو کله چې حبیب الله خان باچا شو د 1901 کې، د پلار د مرګ د پسته، نو هغه یو جرنل مافی امنسٹی ډیکلیئر کا، عام مافی اعلان وکړو چې کوم افغانان کوم د ما وطن خلک پښتانه چې په زور باندې شړل شوي دي هغه خپل وطن ته واپس راشي، نو دا خلک ټول بیا واپس راغلل. نو محمود طرزی چې دی ډېر لوی یو دانشور و، دته د افغان نېشنلیزم پلار یا ما د شلمې پیړۍ دی چې دی د باچا سره رالو نږدې شو، هغه ته به ترجمه کولې، سراج الاخبار ایډیټر شو. د باچا ته دا وی چې یاره ما ته ښکاري دا چې مونږ د حد نه زیات ریلائنس صرف پښتو پښتونولي چې کوو، نو دا نور قومیتونه چې افغانستان کې کوم دي تاسو یې ذکر وکړو په تفصیل سره، دا د مونږ نه پریسه دي. نو د دوی دا کانفیډنس اخیستو دپاره هغه دا سیز پروموټ کو، باچا ته یې موږ خپل هم په دې باندې لیکل کړي، سراج الاخبار کې ډېر آرټیکل پکې چاپ کړي وو چې یاره په دې د افغانستان په خاوره چې کوم سړی اوسیږي هغه افغان دی. دا محمود طرزی حبیب الله ته ویلي وو، حبیب الله خان هغه وخت کې باچا و، خو هغه آیډیولاګ چې وو د ار سي سپانسرشپ والا هغه محمود طرزی و، چې هغه دوه لوڼه یو په سردار عنایت الله باندې واده و، د حبیب الله په دوو زامنو باندې د دوه لوڼه واده وې، مشر لور یې په عنایت الله خان باندې واده وه، د حبیب الله زوی او کشر لور ثریا طرزی چې وه هغه د امیر امان الله خان ښځه وه.
او د پینځدرشم کې په حق رسیدلې ده او په استنبول کې الته کې قبر ده او خلک تلي راغلي دي ورته لکه دواي ورته کړی ده قبر سرګند ده په استنبول کې شخص شوی ده په اگزایل کې مړ شوی ده ما مو ترزی خبره کوم ډیره مرنه کاکا او زما یو وړاندیز دی ایمل کاکا وړاندیز دا چې اکثر مونږ ته ویل کېږي دا چې کله ریفرنډم شوی که نه د کله هندوستان چې ماتېدو پاکستان جوړېدو نو ډېر ریفرنډم کېده او ډېر ریفرنډم خو ډېر د پښتنو لکه دا ای مخالفت کړی وو په دې ډېر ریفرنډم کې ډېرې لانجې او کشالۍ شوې چې په پاکستان په حق کې ووټ راغلی وو نو آیا په دې باندې یو پروګرام وشي چې مونږ اردو کې پوه شو یاسر دا مونږ نوٹ کو دا به مونږ چې کله رازو رازو بکا خیری دیتا یاسر رازو با رازو با بچه دا با رازی کا خیری دا با پروگرامونو کشتا دی چکالا مونگ دا هندوستانو حد ترازو دور ترازو بیا با دا مونگ دا دا مونگ پا دا هندوستان هندوستان ویش چکالا کو پا آغا وقت دا سیز با رازی کا خیری دا با مونگ رو چتو خوا دا مونگ دان سر این آیت نوٹ کو آیت نوٹ کو خوا مصطفی رو تاسو سوالو کئی طولو مشاران و کشتران تا پخرا دی زما پښتنه چې دا پروفیسر صاحب نن دا کوي پښتنه کوي کوي تاسو پښتنه زموږ د پښتره زما دا چې شیرشاه صاحب کم چې کوم هغه وای چې هندوستان کې هغه سړک چې کم دی سړکونه رخ کړو لکه باغې د جیټ روډ ویل شي کم چې جرنلی روډ ته ویل شي نو خلک وای چې په هندوستان کې اولنې روډ چې دا شیرشاه سوري صاحب راغو خور کړو جیټ روډ خو بعضې کسان وای چې نه د دې نه مخکې دا بل یو کس راغله چې هغه رخ کړی په هندستان کې دی لږ ایکسپلین شي نو تنو دا دومره لوی سړک چې دا هم شیرشاه جوړ کړی دی چې د بنگالی نواله تر کابل پورې وو خو هغه یوازې صرف دا نه دی کړی لکه یو ټایم کې هغه دلته کې پنجاب ته راغلی دی نو د لاهور نه ملتان ته سړک وستلی دا لاهور او ملتان سړک چې دی دا هغه وستلی دی داسې په دلی هلته کې په نارتھ انډیا کې بلا سڑکونه په بنگال کې بلا سڑکونه ځکه چې هغه لکه ما مخکې ویلو چې هغه سټریټجیست مو نو هغه دا سڑکونه دې لپاره جوړول چې فوجي کانوای چې دی چې هغه په سمه لاره باندې لږ په تیزۍ سره ځي هغه زور چې وو لکه دا ډېره د خوند خبره ده چې عام طور سره د شهاب الدین غوري نوالې لکه دا خو دا سیس بل طرف ته روان دی نو زه په ډېر تفصیل خبره نه کوم خو د شهاب الدین غوري نوالې دا څومره ترک باچایان چې وو دی زور چې وو دی به ډېر امفسس په اسونو باندې وو په کیولري باندې به دی ډېر زیات زور ورکولو ځکه د دی په خیال باندې په هندوستان کې د اتیانو مقابله که څوک کولی شي په هندوستاني فوجونو کې د راجکانو راجواړو فوجونو کې به اتیان په ډېر لوی تعداد کې وو نو د هغې نه به خلک انسانانو تباهي به هغوی کول اتیانو کوله نو په اس چې کوم دی د اس اتي موومنټ چې وو دا به ډېر سلو وو او د اس موومنټ چې وو دا به ډېر تیز وو نو داسې چې کوم خپله سټرټجي به وه هغه به داسې پلان کوله چې اسونو باندې به د ډېر امفسس وو شهاب الدین غوري چې دا دویمه جګړه په تراین کې وګټله په 1292 کې دای د کیولري په برکت سره ګټلې وه چې اسونه به تیز تیر چاپېره تلل نقصان ڈاکٹر صاحب دا ٹیلیفون لگ جان تر نیز دوں نہیں دا ٹیلیفون نیز دوں نہیں تقریباً نو هغه انفنٹری ته د امپورټنس ډېر زیات ورکو هغه انفنٹری موومنٹ ته پاره سړکونه پکارو صفا لارې پکاروي نو د از ا سټریټجی کوم اهم خاریات چې دي یا کوم سرحدونه چې دي هغه ټولو طرف ته د سړکونه پلن بوتلې دي او دا یو جال خور کړی دی دې لپاره د تاسو خو به یاد شي انا د ایمل او د ما خو یاد شي کله چې فضل حق گورنرو نو د قبایلي علاقو کې هغه سړکونه پلن جوړېدل شروع کو نو خلکو ورته د نواز شریف نه مخکې د فضل حق ته دا ټایټل ورکړو چې دا شیرشاه ثانی دی هغه په خوشاله دوه برید په تاول چې ماته د شیرشاه هغه ځکه چې هغه هلته کې بیا
افغانستان کې اړې ګړې شروع شو د حسین را تک کسی کتاری اغه د پاره دای از پلان دا سکولو چې را د مومنت چې کوم د فوج دی چې دا سرحد ته تیز زر تر زر رسی نو سړکونه پلان جوړولو خلک د مون خلک په خوشاله دو چې دا جوړې مونږ د پاره دای دا د آمد و رفت لپاره دا سړکونه پلان جوړای دا د وروستو وخت دا ټایټل چې نواز شریف ته ورکو چیرته شیرشاه ثانی نو شیرشاه یوازې جرنیلی سړک نه دی جوړ کړی هغه په ټول هندوستان کې د سړکونو جال خور کړی دی او ما درته بل سړک چې کوم لکه ماته علم دی هغه د ملتانو د لاهور دا سړک دی چې دا هم شیرشاه جوړ کړی. غزوین تاسو آواز نه راځي؟ بالکل راځي، میوټ شیو جی. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ. ټاپک ډېر مزیدار دی، پښتون هیستری زما ډېر انټرسټنګ ټاپک دی. همدې لپاره زه راغلم. شیر شاه سوری هو بالکل د دې تاریخ لږ ډېر هم خبرو. 1540 کې دوی همایون بادشاہ ظہیر الدین بابر نپس چې یو بادشاہ جوړ او هغه له شکست ورکو هغه ایران ته تختید او 1540 کې چې دی نو دی حکمران شو د دلی خود دارالخلافه دلی کې نه خو بهار یو خار دی پاغه کې خار دی سسرام هغه د دارالخلافه کو بالکل د دې روډ چې کم جوړ 1400 کیلومتر روډ دی جوړ. غزوین زه یو خاص کوم تاسو ټولنه مهرباني وکئ تاسو که سوال لرئ ښه خبره لرئ نو هغه وکئ، ځکه چې مونږ وایو چې هر چا ته موقع میلاو شي او مختصرا خبرې شي. نو که تاسو څه خاص یو سوال لرئ د ډاکټر صاحب نه یا ډاکټر صاحب کومه خبره داسې کړي چې ستاسو په خیال کې هغې وضاحت پکار دی نو تاسو ته اجازت دی، او که نه نو مختصر خپله خبره وکئ. مونږ وایو چې زیات نه زیات موقع نورو خلکو ته ورکو او که فرض وکړه. ډېره مننه غزوین، تاسو خبره کولی شئ. غزوین تاسو خبره کولی شئ. غزوین تاسو ټلیفون آن کوي ځان ته. غزوین تاسو مایک آن کوي. دغه تاسو دغه کولی شئ، ځان ان میوټ کولی شئ. جی جی بانی دی ان میوټ کې سپل کړه. زه بالکل جی سوال تزان جوړم. سوال لمیدا دونه خبرې وکړي جی. اشیر شاه سوری جی 1400 کیلومتر کم سړک جوړ کړو د پنجاب نواله تر دلی پورې. خو شیر شاه سوری هم یو افغان سردار و کنه جی. بلکې موږ جی پښتونخوا کې نن وګورو نو دلته چې کم پښتانه دي نو اصل کې موږ راغلو محمود غزنوی سره. خو دې کې جی دوه قسمه تاریخ ملاویږي. یو وی چې دا د لزاک قبیله ده، کم چې افغان نه دي خو دوی د افغان سره ډېره زندگی تیره کړې ده او پښتو د پښتو کلچر دوی زده کړی دی. او یو دین علاوه بل کم افغان چې دي دغه دي. نو آیا پښتونخوا کې چې کم پښتانه دي نو سر دا هغه د لزاک قبیله ده، کم چې افغان نه دي خو د افغان پښتنو سره زیات اوسېدلي دي، د هغوی ژبه یې زده کړې، د هغوی کلچر یې زده کړی دی، خو نه دا پیدایشي افغانان دي جی، تاریخي افغانان دي، او که دا د لزاک قبیله ده. داسې ده چې یو دا لږ کلیریټي غواړم چې د شیرشاه دارالخلافه سیسرام نه وه، آګره وه. آګره هغه وخت کې دی دغه وه سیسرام، خو د ده مطلب جاګیر و او هغلته کې ټیک ته مقبره یم وارسه وه، کلی کور وطن یې هغه و، خو حکومت سیټ چې و هغه آګره وه. د لزاک چې دی دا مختلف وختو کې په مختلف ځایونو کې پاتې شوي دي. یوسفزي چې په کله رالل دی د اوسنۍ پښتونخوا نه دی په مخه کل څوک ازارې ته لاړو، څوک اخوا دیخوا ګډوډ شوي دي. نو دا خو ځان ته یو ډېر لوی خوندور باس دی چې یاره دا دلته که اوسنۍ پښتونخوا کې هغه وخت کې څوک و، دا د دې د خپل خلک دي. هغه وخت کې دی چې دی د اسلام نه مخکې په نورو مذهبونو باندې د اسلام چې کله رالو نو دی مسلمانان شو، او د محمود تر وخته پورې دا خلک کل هم مسلمانان شوي نه دي. نو که تاسو وګورئ دې وختو کې ما مخکې مې یو ځل ذکر کړی دی چې د پښتنو جینوسایډ چې کیږي هغه په دې وخت کې کیږي، ځکه چې د محمود په فوج کې هم پښتانه دي، او دا دلته چې کوم لوکل راجاګان لوکل هندوان پاچایان
پاغي کې د کابل نه چې کوم راشړلی شوی وو د جاپان او د اننپال د سوابۍ د دې دارو خلافه وا هند هند د دې دارو خلافه او سنۍ سوابۍ کې نو دای سره هم خدا ټول پښتانو نو دواړه خپلو کې جنګېدو د پښتنو قتل عام دا شوی دی نو د لزاک خو دومره زیات لویه قبیله نه وه چې هغه دې ټوله پښتونخوا کې خواره شوی دا د دې ځای خپل خلک وو پښتانه دي هم د دې ځای خلک دي خو مسلمانان هغه وخت کې نو هغې د پسته بیا دی مسلمانان شوي دي. ډېر مننه نسیم تاسو سوال کولی شئ. السلام علیکم ډاکټر صاحب او ټول ملګرو ته. ډاکټر صاحب زه دا سوال لرم چې څرنګه چې تاسو وویل چې پښتون ژبې بادشاه یا د افغانستان کوم پولیټیکل هسټري چې تاسو ښایي په دې کې چرته هم داسې نه ده شی چې یو کنسالیډیټډ پښتون سټیټ چې کوم پیور پښتون دغه که نه آخوا تاجکانو سره یو ځای یا دخوا په دغه کې څنګه چې تاسو ویو چې هغې ایون د دلی یا اګرا یا دا چې کوم د هغې کیپیټل کول نو دا په دې باندې که پرسکو داسې سوچ یو کنسالیډیټډ پښتون سټیټ پیور پښتون سټیټ نن سبا چې مونږ د لر او بر دا خبره کوو دا افرټس ارګینک افرټس کېدای شي او که نه مطلب مونږ ته خو تاریخ کې داسې کنسالیډیټډ سټیټ د پښتون نه ملو چې د پښتو ژبې خلک یو خپل سټیټ لري دې باندې تاسو څه وایئ؟ دا دا سوال دی نسیم خان دی. نسیم نسیم خان داسې چل دی چې دا تاسو چې کوم کنسپټ یادوئ دا تاسو چې کوم په ذهن کې کنسالیډیټډ سټیټ دی دا لومړی ځل احمد شاه بابا کړی دی ځکه هغه ته چې بابا یا ورته د فاونډر آف دی پرزنټ افغان کینګډم یې افغان سټیټ یې هغه ځکه ورته یې چې لومړی ځل هغه په هغې باندې به مونږ ځان ته یو پوره پروګرام کوو په احمد شاه بابا باندې په لومړی ځل دا د پښتون دغه چې دی دا کنسپټ هغه ویر کړی دی لکه خوشحال بابا خو خپل شعرونو کې ویلی دی چې درست پښتون تر کندهار تر ټکه سره یو د ننګ په کار پټو اشکار خو خوشحال بابا سره نه وخت و نه وسایل و او نه هغه باچاو احمد شاه بابا لومړی ځل دا دغه کړی دی او څنګه یې کړی دی هغه به په تفصیل باندې کې خیری په خپل وخت درته یاد هغه ته دا کریډیټ دی چې هغه دا د پښتون سټیټ بنسټ کېښودی دی. ډېر نظیم خان مونږ چونکې سټیپ بای سټیپ روان وو قدم په قدم ځو او تاریخ سره مونږ قدم په قدم ځو نو تاسو دا پوینټ مونږ نوٹ کړی دی دا مخکې نه زمونږ په پروګرام کې شته او په دې باندې به چې کله د احمدشاه بابا ذکر راځي نو ډېر تفصیل سره په دې باندې خبرې کوو. جی غزوین تاسو بل سوال لرئ سوال وکړئ. جی زما جی اور کوټ سا سوال هم دغه دی کنه جی زکه زخ خپل ما انټرمیډیټ چې دی تاریخ کې ویلې آرکیالوجی د اسلام نه مخ کې کم چې زمونږ په پښتونخوا شو دلته څنګه ژوند کوم بادشاهانو خو په هغې کې یو څو شیزونه زما د کمزورۍ د وجې ما سټډي کړي نه دغه کړي مې نه دي لکه څنګه مونږ سرجي د راجا جیپال ذکر وکړو د هغه زوی راجا ننپال نو راجا جیپال خو د محمود غزنوي دور کې و چې کله د محمود غزنوي نه دوه پیرې شکست وخوړه نو ده بیا خودکشي وکړه په شاهي قلعه کې لاهور کې نو مطلب چې لاهور کړ نو دا کم چې د لزاک پښتانه تاسو ته جیزه یادومه او څنګه د سواد پښتانه شو سویت یا موږ یو کتاب پشاور یونیورسټي لایبرری کې یو کتاب دی پټانس او دې سره منسلک یو دوه کتابونه نور هم دی هغې کې دا هسټري ډسکس شوې ده چې محمود غزنوي دور کې صرف غزنی و لکه غزنی چې دی دغلته دا خلک اوسېده کم دا کندهار او کم دا جلال آباد چې دی او خوست او هرات چې دی دا هغه ټایم کې دی کې شامل نو خو پښتونخوا ته چې دی د پښتنو هجرت کړی د هغه ځای نه راغلی دي دلته غزویندرود یو خو دا دی چې زه تاسو ته یو پیشنهاد کوم چې دې نه مخکې نه چې کومه د سپیس سلسله وه دویمه که نه لږ هغه وګورئ که نه نو تاسو ته به د ډېر سوالونو دا ټولې خبرې زیات تفصیل سره ډاکټر صاحب کړي خو بیا هم ستاسو پوینټ نوټ شو او ډاکټر صاحب تاسو ته جواب درکړي. ډاکټر صاحب ما خو عمده ده چې لکه
دي ده کې د شارې خو نه وکړه او نه چې د دلته کې وبوي چې دا سمندر او دغه اخر د دې د خپل مشته خلک سوکو زه خو هم په دې سیس باندې پوهېږم چې عمدا خلک لوکل خلکو کو مسلمانان شوي نو لکه د محمود د راتګ د پستا دلته کې اسلام راغلی دی او دا جه دا جپال چې دی اننپال خو د هغه زوی چې بیا د هغه ته نواسای شاوې هغه بیا مسلمان هم شو او جپال چې دی دا محمود نه دی راشړلې دا سبکتګین راشړلې او دی دی نه د محمود پلار ورته شکست پر کړو کابل ته نواغشتو او دا سړی دی طرف ته راوښړلو نو دی کې خپل خلک وکړه هغه خلک هم پښتانو او د لزاک په دومره لوی تعداد کې نو چې دا ټول پښتونخوا هغه غشته وي لکه مروت دی داسې ډېر اسماعیل خان پورې دا څومره پښتانه په نوسی دي دغه دي خټک دي دا خو ډېرې لوی لوی قبیلې دي یوسف دي خو یوسفزو د لزاکو خپلو کې ورانه روغه خوار وخت تاریخ شي او د نورو قومونو سره دی هغه دغه نه دی راغلی هغه ځکه نه دی راغلی چې هغه یو خاصه منطقه وه او یو خاصه علاقه کې اوسېدو او یوسفزو د هغه ځای نه هغوی په مخه کړو اوسنۍ ازارې ته رالو او د ازارې نه مخکې بیا ګډوډ شوي دي. ډېره مننه وقار. مونږ سره بل یو سوال کوونکی دی جلال. جلال تاسو سوال کولی شئ؟ جلال تاسو انمیوټ کوي، ځان انمیوټ کوي. جلال تاسو ځان انمیوټ کوي، تاسو تر سپیکر دی. ها مونږ سره چې دی نو یاسر خان دوباره غواړي چې خبرې وکړي، نو یاسر خان تاسو خبرې کولی شئ؟ یاسر تاسو سوال لري دغه کوي. او یاسر تاسو خبر وکي، یاسر ځان انمیوټ کا، یاسر مایک تاسو سره دی، ځان انمیوټ کوي. یاسر مایک تاسو سره دی، ځان انمیوټ کوي. ښه هغه مایک وکار، تاسو که څه خبرې کول غواړي نو موږ سره یو څه لږ وخت شته. یا بل څوک یاسر سوال کوي کنه؟ نو که بل څوک سوال کوي نو هغه ته موږ موقع ورکوو، اخواس کولی شي. او تاسو خبرې وکړئ، یاسر ما خیال دی چې دوباره راځي، هغه ته بیا دغه کوو. دا هغه ځوان چې خبرې وکړي کنه، چې نو که لږ نور وضاحت ورکوي چې را دا دلته د پښتنو راتلو نه مخکې یا محمود غزنوي راتلو نه مخکې پښتنو دا د دې علاقې تاریخ سو، او دا ولې چې دی نو زموږ تاریخ چې دی نو دلته کې دا د د د اسلام خبرې خو کوي خو د اسلام نه مخکې خبرې نه کوي. تاسو خبره کولی شئ چې بل ځل تک بل دغه والا چې دی نو ما په خیال پیر روحان دی کنه، هغې لږ اعلان وکړه. ایمل بل پروګرام چې دی را روان هفتې ته، هغه په پیر روحان باندې دی لکه چې کنه. هلو، ما ته ښکاري کاغل نت کې لږ کشاله ده، ځکه چې زم دوه درې ځل کته شوم نت کشاله ښکاري. یا سر تاسو خبر اوریدئ شي کاکا جی؟ کاکا زما د وختي د دلزا خبر او کړه کنه، دلزا خو زه پښتنو یو لکه ویلی شي دغه والا کغه دی پسیما ودانه وکنه، کم چې مونږ افغانان یا یوسفزی چې رالل مونږ دغه کړل، زموږ په روایتو کې دا دي چې هغه ډېر پازارې پر لړل یا هندوستان ته لړل رخ شول کنه، او ځنې کورنۍ د پوری چچ عمدا مامو وکړه. اومدا مام وی چې یوسف دې په بره نه راغل، د دې باسین راپور وستل نو هغه یادار کې شو. یا جی هندستان ته ځنې کورنۍ اٹک پر پاتې شوې، او ځنې مشران چې دې کنه هغه بیا مونږ خپل په کسب مونږ ته پاتې شو کنه، کم چې لکه ډېر بډاګانو چې نشر تلې هغه پسمکو لکه سوای مالیارانو ته لاړل، لکه مالیار تو بکو مالیار تو مطلب دا چې هغه کروندګر شو، لکه زمغه کروندګانان بیکانان مونږ ته خپل جبه کې مالیار وایو کنه هغه شوال. یو پښتنه دا و دي سیمه کې خلک څوک د پښتنو نه کم چې زمغه ولسی یا دغه چې کم دغه کنه، مونږ دې ته هنکې وایو هندستان خلک کنه، مونږ ځان ته افغان وایو، لکه یوسف زی شو یا شینواری مامند زمغه خپل په عام په جبه کې ځان ته مونږ افغان وایو، کم چې دلته کم خلک و کنه هغه ته مونږ به هنکې وایو. هنکې کې بیا هغه کې کسبونه یا سوم دي کنه ذات پات چې دی په هغه کې دی. زمغه روایت دا دي دغه دوه قسمه، یا دا ځایي خلکو دي ځای
چې کوم بعد زمر افغانان راتلو نه مخکي دویم دا چې کوم هغه خلک چا په نواتی راغلو یا په همسایه توب راغلو چا مرسته پکاره نو هغه زمګ پروايته دا دیږي اغه د هندګانو متعلق هندګانو متعلق هو د ژپوهان چې دي د ژبه ماهرین چې دي اغه دا یي چې دا داسې یو قوم نه دی لکه دا د اباسین په غاړه او سیدون کې خلق تي د اباسین سره سره چرته کوم علاقې چې دي الته کې دی میشته وو او د دې خپل ژبه نشته ده لکه مونږ خو ان کو یو خو هغه دا یي چې دا مختلف ژبونه یو جوړ شوی داسې یو ژبه ده او دا ځانته خپل تاریخ نه لري هغه دا ګرر سن چې دی هغه کننګم دا دواړه خلک ژبپوهان چې دي دی فلالو جستی دی دا خبره کوي نو امکان خو لکه تاسو څنګه وایئ تفکر په شکل کې راغلی دي او د پښتنو سره سره د هغې قبیلو سره سره ځکه تلو چې دی کسب د هغې په کارېدو او د دوی سره خپله سورس آف انکم نو دوی سره خپله جل ځمکه نه وه جایداد نو دوی په هغې باندې ډیپینډنټ وو نه کاکا تاسو پوه نه شوئ که تاسو حمزه شینواری شاعری مولا لوی کنه هغه دوه ټکي استعمالوي یو افغان استعمالوي یو هندکی استعمالوي کنه نو مونږ چې هندکی چې دی کنه مونږ ټول هندستان خلکو ته وایو هغه هندکی ټیک فا ما وی کدا کوم دا کوم لکه پیښور کې چې دی یا دا کوم په ډیر اسماعیل خان کې چې دی ما وی کدا خدا خدا کې نه مونږ هندکی چې دی کنه مونږ هندستان خلکو ته وایو آئے کہ پنجاب ہم راضی سندھ ہم راضی پلوئی پلوئی تاسے پلوئی چوکاٹ کے کو رہی آو جی آو لک زمگا پو کم چے ویش تے کنا ایتہ یو تہ مونگا افغان وایو کم چے پختانی دی نور تہ مونگا ہنکے وایو کتا سو حمزہ شنواری شاعری لولے کنا آئے کہ رڈی رواجی خدا اور لک ریسسٹ خبرم کڑی مونگا پختانہ سادہ پر ریسسٹ میو دے کے شک نشتے خو اگے کہ رڈی رواجی خدا غیوز افغان سٹائی یو یوز کہ ہنکے اکثر سٹائی چے لکا بانا دی کوز لکا ہنکے نو کڑا لکا زویل نہ غن مطلب دا سے دغه دے خو چې کم ته غزنه وین خبره کوله کنه نو پښتانه چې دی غټول افغانان دی افغانز دی لکه زنګ سینونیم وته وایا یا موږ انګلیش کې وته انټونیم وایو کنه هغه افغانز دی او انفورچونټلی دا زمانہ دا سره چې لکه موږ خپل ائیډنټیټی واغستاغه ډیر وجوهات دی خو زموږ کم زما په خیال چې هیستوریک ائیډنټیټی دغه یا پښتون دی یا افغان دی ټیک شو غزوین تاسو آخری سوال کوي بس بیا موږ دا پروگرام جی ډیره مهرباني شکریہ چې مکم را کړه سر جی شاہ صاحب وی چې لکه اسلام حواله سره نو کوم محمود غزنوی والو نو محمود غزنوی چې په 999 کې مطلب 999 کې هغه د غزنی او آزاد حکمران جوړ شو او کوم بیا د اسلام خبرو کو نو اسلام جی دے کو خلافت بنو امیہ منگوالو تر سندھ پورے جی کم راغلو نو آغا پا 675 عیسوی کی راغلو او اسلام دا دین مخ کی راغلو بری صغیر تا ہند تا او داغینا دا خلافت بنو امیہ نا پس کو منگوالو نو اصحاب بابا چی کم دے کم سا فسالہ چی سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو آغا چی دے آغا ہم پا 700 کی راغلو یعنی 700 راؤنڈ اباؤٹ یو 100 کالم کم یا 100 کال زیادہ نو لکه مطلب چې اسلام یو خدا واضح حقیقی منگتا چې اسلام چې دی منگتا لکه د سن راغلی تر افغانستان پوری تلی یو لدی تر پر راغلی دی افغانستان ته اسلام تلی د پاکستان طرف دویم خبر دما مطلب دا دی جی چې کله حضرت سنان بن سلمہ تر چغرمٹی پوری رالی پیخور چغرمٹے پورے صحاب بابا پورے نو مطلب چې دل ته داغوی قبضه شنو دا خلق چې دی اسلام ته داخل شو نو اما سوال دا دی جی چې د حضرت سنان بن سلمہ نا پس آیا دا خلق واپس بھی خپل مذہب پرے خو بل مذہب تو وڑے لو کو نا دا خلق مسلمانان پا مسلمانان پاتیو او محمود غزنوی پی دا غزنی نرالے دا سے دا بچے چی دا لکا د تاریخ ته لاړی نو ډېر انټرسټنګ ډیبیټ دی دا اسلام چې دی په دوه لارو باندې هندوستان ته راغلی دی یو لار د سند لار ده بله لاره د افغانستان لاره ده دا تاسو چې کومه خبره تیوري آئی چې افغانستان ته د هندوستان نه تللی دی دا در سره نه منم ځکه در سره نه منم چې اسلام د سنټرل ایشیا نه راغلی دی دا دې لاندې راغلی دی لاندې نه بره نه دی حضرت
عثمان په وخت کې عبد الله بن عامر چې وو اگر اغله د تر کابل پورې را رسیدل دي لکه دا تر کابل پورې چې دای رو رسیدو خادیدین مخ کې د سند غ اسلام درته یادو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کوم چې دویم خلیفہ وو مشن راستول دي هغه ته دي د سند طرف راغلی دي هغه په پر کړه دي د اسپاین جو جاسوسي مشن وو هغه په پر کړه دي دا په د فتح نامه سند یا چشنامه کې دا پورا تفصیل شته دي هغه دا یي چې کله فوج درا واستولو هغه دا علاقې خلک به اوجي او کډر خلک تر واستولو دا څوک باندې نه د شاله دا هغه د لوګو د تند د لاسه کشي هغه ته مرګ به باندې ټول کار کې شو او هغه هغه اسلامي په واقع دا سو پورې او بل طرف ته تللی دي ایران او د هغه طرفونو ته لاړو او هندستان طرف ته نه دی راغلی حضرت عثمان غنی په وخت کې چې کوم دریم خلیفہ وو یو عبد الله بن عامر راغلی دی او تر کابل پورې را رسیدلی دی تر هغه وخت پورې دا لکه دلته کې دا مشهوره وه چیرا عربو ته څوک شکست نشي ورکولی څوک ماتې نشي ورکولی نو دی د کابل د کلا محاصره کړې وه دې کې د سهاره نه څوک کسان بهوتي دي د کلا نه دی یو عرب سپایي چې دی دی یوازې چې ته مونږ ته دی د کلا سره پام خا ګرځېدو نو هغه یې حلال کړی دی هغه یې مړ کړی دی چې هغه یې مړ کړو نو د هغې نه دی ته دا بیا خبره مشهوره کړه چې دا هم انسانان دي او دی وژلی کېږي او داسې دوره ومت هم دی سره یې مقابله وکړه حضرت عثمان غنی ته خبر شو هغه ورته ووایي ځکه چې په هغې کې ډېر لوی نقصان رسېدلی و نو هغه ورته ووایي چې دا دومره لرې علاقې کې تاسو فتوحات ته هېڅ حجت مونږ نشته او راواپس شئ نو که تاسو د اسلامي تاریخ دا دغه ویلی په حضرت عثمان غنی باندې چې کوم الزامات وو په هغې کې یو دا و چې یاره د جهاد خاتمه کړې ده او د اسلامي فوجونو ته ویلی چې تاسو فرتر کنکس مه کوئ مخکې نور بلئ واپس راشئ هغې د پسته بنو امیه ټایم کې بیا یو ځلې دا اکسپنشنزم شروع شوی دی دا اکسپنشنزم چې شوی دی دا په دوو وختو کې شوی دی یو د حضرت عمر فاروق وخت کې شوی دی بل د بنو امیه وخت کې شوی دی د ولید بن عبدالملک وخت کې شوی دی په هغه وخت کې اسلام امی فوجونه په درې خوا روان شو یو چې دی هغه د محمد بن قاسم د مشرۍ لاندې پسند باندې رالو بل چې دی هغه د موسی بن نصیر لاندې هغه یورپ طرف ته لاړو دا طارق بن زیاد دا خو د موسی بن نصیر چې دی هغه یو سپایي و دی هغه یو دغه اونلس باندې سپین باندې چې حمله کړې ده دا دویم او کانګرس کې دویم هغه دی په لاړو درېم چې دی هغه د قطب بن مسلم باندې د مشرۍ لاندې سنتلیشیا ترانو عربو ته بدای علاقه خراسان دا خراسان طرف ترالو او دا سین چې کوم دی امو سین چې دی د تبع اغای عربی کې سین ته نهر یی نو اغای په ورته ماغره نهر دی یعنی ترانس اوکسانیا او ترانس دی ریور د سنگاپور او ځین په راکیتا د اوسنی افغانستان د پښتنو مشبای راکیتا اغای یو دیم کې ورته خراسان ویل دی په دې ټیپ کې ورته ماغره نهر ویل دی یعنی د سنگاپور علاقہ بن مسلم باندې وخت چې کوم فتوحات شروع شوې دي دا د پرمننت نیچر والو دای ترکست دای اول خراسان فتح کو ترکستان فتح کو او بیا د الپتګین د الپتګین غلامانو دا سوبکتګین چې دا دغه غلامو داخل کرالو سلجوکایټ ورته یي یا سلجوکیان چې دی دای د خراسان نه راکو شو دی افغانستان فتح کو دا د محمود سره علمان راغلی دي د حسن بن علي سرګان راغلی دي دغه په لشکره کې وغي به خال خان دلته پاتې کیدو لشکره به واپس لاړې او د اسبرګان بدل ته پاتې شو نو لکه دای بیا د اسلام تبلیغ کړي دي نکله خلک مسلمانان کړي دي دا سي په یو خښ باندې هغه دوه زر نه دي مسلمانان شوي دا خو یو محمود نه یو سل کاله یو نیم سل کاله پس ته تاسو وګورئ په دې علاقه کې اسلام کور شوی دی او ما مخکې هم د دې ذکر کړی دی چې کله محمود چې دا سیزونه خورول ته سره چې دا کوم عالمان راتل ډېر وخت په مونتان کې پښتانه بچایانو هغه داود هغه چې وو هغه د دې هغه محمود سره چې کوم علما وو هغه وی چې دا مرتد دی د اسلام نه د دې خلاف تاسو دغه کوي کمپین یې چلولو او د باچای دغه واسطه کې مبارال داود چې هغه په مخه کوم نو داود رور دې ټایم کې چې کوم دی
هغه په تیرا کې و، هغه رزي نو مورزي، هغه ته یو داود دیر یو خسته خط استولی دی، هغه ته لیکلی دي چې یاره ترکیان را روان دي، د ما ته په ملتان باندې حمله کوي، نصر بن داود ورته وایي چې په ما باندې حمله کوي، او دا وخت تا ضرورت دلته کې ته راشه، تیرا نه واپس راشه. هغه خط جواب ورته ډېر خوندناک ورکړی دی، وی وروره تا ته پته ده چې زه دلته د اسلام تبلیغ ته راغلی یم، وی که الله تعالی دا ملتان د تا دغه کې لیکلی دا هر څه د خدای له طرفه دي، که دا ملتان باچاهي د تا په قسمت کې لیکلی نو د ما د مدد نه بغیر به هم ته د ملتان باچاهي، او که د تا نه یې اخیسته او ترکیانو ته یې درکوي، نو که زه دیرم شم بیا موږ دواړه که یو ځای شو ملتان معاصره ملتان ډیفنس موږ نشو کولی، او دا زه چې کوم کار پسې تیرا ته راغلی ما دا د ما نه بغیر دلته نور څوک نشي کولی، تا سره فوجیان هم ډېر دي، تا سره زور هم ډېر دی، تا سره طاقت هم ډېر دی، ته د ترکیانو مقابله کوه، او زه د اسلام په لار کې روته یم، زه د خدای په لار کې روته یم، تبلیغ کوم، او دومره زه لرې راغلی یم چې زه چې دې دنه واپس درځم درځم دنیا به بدله شوې، نو ما مه چېړه زه نه درځم، زه هم دلته تبلیغ کوم. یعنی هغه وخت کې په تیرا کې هغه لګیا و د اسلام تبلیغ کولو. ښه، بیا وروسته ما مخکې ذکر کړی دی چې کله چې شهاب الدین غوري شهید کو دلته کې د دینا جیلم سره، نو هغه وخت کې تاریخ دانان چې کوم ذکر کوي د هغه مړی چې دی د تریمنګل په لاره باندې د کورمې په لاره باندې پټ واستولو، ځکه د یریدو چې یاره دا خیبر دره چې کومه ده، نو دا به راته د تیرا خلک لاره به مونیسي، ځکه چې هغې چې خبر شي چې باچا مړ دی نو ظاهره ده چې باچا به واپس لو د هندوستان خزانو سره بتلو، نو هغوی به مو دا مړی ایسار کړي، دا مړی به څښه شي. نو دې لپاره هغه چې کوم ذکر کړی دی، نو ویلي دي چې دی پګن ټرایبس آف تیرا، یعنی دی تیرا کافر قبائل، شهاب الدین غوري وخت پورې دا علاقہ کل هم مسلمانان نو، دی هغه پس دا اسلام راغلی دی او مسلمانان شوي دي. خو ما لکه څو څو ځله ویلي دي چې پښتانه دې ته تیار نه دي چې په دې باندې څېړنه وکړي، په دې باندې ریسرچ وکړي چې یاره د هغه پلار نیکم څه وخت کې کافر تیر شوي دي. نو دې لپاره د تاریخ دا برخې چې دي دا په تورو تیارو کې پرتې دي، او زه خو لکه دا د ما غوښتنه ده، دا د ما خواست دی د تاسو ټولو بچو نه چې په خپل ځان باندې خپل ځان وپېژنئ، په خپل ځان باندې کار وکړئ، دا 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 تورې تیرونه راوځو. او دا بده خبره نه ده، ځکه چې عرب نرم په رسول الله صلی الله علیه وسلم خو چې کله راغله مسلمانۍ راله، هغې د پس خو مسلمانان شو، خو د هغې نه مخکې وایي کافران، هغې د عمر الکس په شاعرۍ باندې چې څوک کافر و په هغه باندې نه هم هغوی ډېر ویاړنه کوي، ډېر فخر کوي چې دا د موږ شاعر دی، او هغه دا خبرې کړې دي. نو که مونږ هم په د پګن پاس باندې څه کار وکړو، نو ما په خیال دا نه د مذهب نه په ضد باندې ده، او نه دا د دین او د اسلام په ضد باندې ده. نو خبره دا ده چې د توري اسلام چې کوم دی، هغه د سند په لاره راغلی دی، هغه تر ملتانه پورې رالو، 50 کاله 60 کاله وو، هغې نه مخکې نه دی راغلی. او دا د مینې اسلام چې کوم دی، دا علماو چې راوستل دی، دا صوفیاو چې راوستل دی، دا په ډېر لوی تعداد کې چې خلکو کې تبلیغ شوی دی، نو دا وګوره د هندوستان کوم ګوټ دی چې هغې ته دا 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 دغه نه دي رسېدلي، دا عالمان او دا بزرګان دا ولیا نه دي رسېدلي. او دا د ژوند خبره دا ده چې دا کوم ولیا چې دي په دې کې اتیا ستونزه چې دي، دا پښتانه دي، دا د ګچ پښ په لاور کې پروت دی، دیم پښتون دی. او دا قطب الدین بختیار کاکی که په دلی کې پروت دی، دیم پښتون دی. که دغه اجمیر شریف کې پروت دی چشتین، هغه هم پښتون دی. نظام الدین اولیا کده دیم پو، دا پښتانه اولیا جدید په ټول هندستان کې خواري دي، او زه په ځای باندې د دې دغه دي. خو لکه دا د مینه اسلام دی چې د خلکو خور کړي دي، او خلک مسلمانان شو، او هغه پرمننت اسلام پاتې شو، پرمننت امپیکټ پاتې شو، او په کروڑونو خلک په هندستان کې د دې علماو د تور اسلام هغه مضبوط نو، هغه سو کال صرف 50 کاله چلیدلی، یو 50 کاله خبر علاقو ته اسلام څنګه رالو، او چې اسلام رالو نو نن بیا دا د مذهب په کوم شکل کې موجود دی، او آیا دا واقعي او ماغه اسلام دی چې کوم د مونږه پیغمبر ته پیش کړو، او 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 د خلفای راشدین په وخت کې پای باندې عمل درامت شو دا د پیغمبر یو یو پاوند در تلا نه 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 زه زیات ورکو موقع بیا
پویندا بیا اخر کس کا دا بیا اخر کے بدل ٹولو تے جواب ور کے بس بیا دے تر منگ سپیس ختم دیا سے تا تو خبر کوئی بیا پویندا تو ڈیرہ من ایمل خان او ڈیرہ من نے چتا سو ڈاکٹر وقار علی شاہ سے مرابل او منتت پختنو تاریخ او پداسے وقت کی وای چ پداسے وقت کی چے پاکستان ریاست لگی او دا پختنو تاریخ چے غا ختمول کوڑی جو ڈاکٹر صاحب نے دو پختنی لرم ہن بے خدا دے چے دا ڈاکٹر صاحب چکم کارونه کړی دي زغړن چر داغي اغه لیست چي دي چې دي کم کتابونه لیکلي دي مثال په توګه چې کله موږ جرمني ته تلو نو ډاکټر زموږ یو پاک سټڈی والے پروفیسر وو بخانه واړ نو میرا نه ورشو اغه د دې ته اغه کتابونه وړي ځان سره جرمني ته فلایټ باندې موږ سره یو ځای وي دا ډاکټر صاحب وړم او د آزادۍ په جنگ کې د ښځو جدوجہد او یو کتاب وقار علی شاہ صاحب لیکلو دویم دا دې چیرې د پښتنو چې د څومره تاریخ دی آیا ډاکټر صاحب دا چرته په ریسرچ پیپر کې یا په کتاب کې دا یو ارګنایز کړی دی چې پښتنو ته دا پته ولګي چې نظام الدین چشتی څوک یا په پنجاب کې راولیا کرام څوک یا په هند کې د غوري څوک یا د پکم انداز کې چې دی را دغه نه پښتنو نه راځي ترکیان جوړي د ترکیان نه پښتنو جوړي د دې تاسو صرف یو ریسرچ پیپر کې یو ورکوټه ونته ډاکومېنټ کې تاسو دا هڅه کړی چې دا مو ارګنایز کړی او آیا ڈاکومنٹ موجود تھے او کنا او زه غواړم چې تاسو چې تاسو مله تاریخ په تیر دوه درې ریفرنس ان سپیسز کې وي آیا د دې ریفرنس تاسو مو سره شیر کول غواړئ مننه ڈاکټر د بچی چې تاسو خبره په ګل بدله لکه دا پړومبي پروګرام کې خو مونږه دا خبره په تفصیل سره کړی دا چې دا ټول کریډټ عمل ته سي ځکه چې د را په مخ کړه ما چې یرا دا سیس مونږ سره شریک کا دا ډېر فیزونه چې دي سبد شوی دي په ډېر باندې مې کار کړی دی خو زه یو قسم زه اداره نه یم دا کار د ادارو دی دا کار سرپرستی غواړي او یو کس په څومره پورې ځغلو کې چې څومره مې همت دی څومره مې دغه دی هغه مې کړی دی تر ننه پورې مې پنځلس کتابه خو برابر شو دی انګریزي اردو پښتو درې والو ژبو کې دي چې پکې د پښتنو په تاریخ هم شته دی په دغه هم شته دی په دا لومړی پروګرام چې مونږ کړو آر جناف تی افغان په هغې باندې هم شته آرټیکل مې لیکلي دي د ما بچی دا پشمینه نومېږي نن سبا په جرمني کې ده هغه د خدای روغ لري راته هغې دا خواري کړي ده چې جرمني ته کله تلل دوه درې کاله مخکې د پی ایچ ډي ته تلل نو ما پسې شوي وه درې میاشتې آرام ته نه یم پرېښی او راپسې وه راپسې وه چې بابا یو ویب پیج درته جوړوم ویب پاڼه درته جوړوم او د تا دا ټولې آرټیکل او ټول کتابونه به زه په هغې ورکوم ما به ډېر به مې ترې ځان خلاصول کله څه کوه کله څه کوه چې څوک مې زور ته ونیسي بیا هغې ته رضا شم خو ډېره موده پورې مې ورته سر نه کېښو خو هغه هم د ما لور وه راباندې زوروره شوه او هغه سیز چې دی هغې ډېره په ښه طریقه باندې محفوظ کړی دی نو هغه د ما خپله یو ویب پاڼه ده چې هغې کې www.w3000 دا چې راځي بیا ډاٹ بیا د ما نوم وکار علی شاه په یو ځای چې ورکي WIQARALI وکار نه وکار WI سره لیکم وکار علی شاه او بیا ڈاٹ کام پاغي کې هغه پښمنه دا ویب پاڼه جوړ کړی دا پاغي کې تاسو پبلیکیشن ته چلاټ شئ نو پاغي کې ما چې څه خواري کیږي ما چې یو تیرش آرټیکل دی او هغه کې ارث هم په دې نه ګرځا پیره تاوی ګرا تاوی ګرا موشه په خبرې کو خو لکه دا اوس په شیرشاه باندې کار نه دی کړی لکه دا سه پبلش شوی نه دی دا سه خو ډېر سره پکې مطلب دیتا سره مطلب دی دا غړي څومره ما واسطه هغه ما کړی دی او پاغي کې ډیرلس کتابونه جوړې پښمنه کړی دي د ما د اخیری دوه کتابونه یو د عبدالغنی خان ژوند او زمانہ دا ډیر غټ کتاب دی 800 پاڼې دی او دا هغه نشو ور کوله په دغه باندې په دې سافټ کاپي باندې نشو ور کوله نو دا یو دانشتره او یو دا ما اوس بل کتاب لیکل دی هغه د جرمني ته تک نه پستا دا په پښتون رساله باندې دی پښتون مجله د خپل تاریخ پر وړاندې کې دا دوه کتابه په دې باندې نشتره دی ما په دې ویب پاڼه باندې نور ارسه غا ټیکل هم پښته د غمشته او بل عمل سره د ما اډرس سره یا کس دغه سر پستر وو جوڑی نو که تاسو ته سپیس کم وي زه به هغې ته ووایم تاسو ته به زه فری سپیس درکړم خو دا ټول ډیټا کم کار چې تاسو کړی دا ټول ورته اپلوډ کړئ
ولنا ولنا ضرور بچي بس دا تاسو دا تاسو خپلو کې تاسو خپلو کې دغه شي زری زری زمانه سړی مې دومره تکړه نه بچي نه نه تاسو مبارک وي نه مبارک وي بس رحمان هم تاسو پښمینم شته دې نه تاسو څه کوي دا کې خپلو کې شي ملاو شو نو تاسو خپل برخه کار کړی دې رحمان زیا وکار مونږ سره دې مونږ سره بي او دا زو ته په دې باندې او پښمینم په اعتماد کې ولو پوینده تاسو خبرې کوي بیا نسیم تاخير کیږي بیا بس دا دغه بیا ختمو جی پوینده Thank you so much for your fruitful information and explanation. Due to the shortage of time, I would like to ask a simple question from respected sir. Who is your ideal leader in the entire history of Pashtuns or Afghans? Who is your ideal leader? I just would like to know about Khushal Babari. A very difficult question. Very difficult question. You see, it is not possible to give this response in two words. When you talk of poets, obviously, great people, genius of the time like Khushal Baba, then Rani Khan, Ajmal Khatak, Kalandar Maman, all of them, they are my ideals. But I will give more credit to Khushal Baba. But because I learned Pashto from his Diwan, from his poetical book. When you talk of the social reformer, yes, no one can match Bacha Khan. When you talk of statesmen in Afghan history, it was Amanullah. I can see no match of Amanullah Khan, who ruled Afghanistan from 1919 to 1929. And definitely, we will be having separate program on these stalwarts which I mentioned. And probably this is sufficient, Pawanda. یا نظیم تاسو خپل سوال وکي زما عمل سم نریشنی سجیشن دی ک تاسو داسې لکه یو 15 شپږ لیا لسمنټو د پر کم چې د هیستوریکل ایونټس ډاکټر صاحب او خی بنتا نو بیا د هغه امپلیکیشنز باندې موږ لګ دغه شروع کو کنه چې هغه ریلیټ کو د نننی غسرہ نو بیا بدا زما خیال لګ ذات افیکټیو وی بجای د دې کې موږ پلین هیستوري دغه سره کوونو ریلیټ کول به موږ ته لګ ګران شي آی نو لکه دیس از ویل بی لټل کنټروورشل ټو ریلیټ اٹ ټو د کرنٹ ایونټس کنه خو هغه سره به ما ته داسې لګی چې د دې فعالیت په لګ زیات شي د سپیس دې باندې تاسو وایي تاسو ډیر ښه سجیشن دی خو دلته زمونږ د دې سپیس مقصد چې دی هغه ډیر محدود دی او هغه لکه مونږ وړو چې مونږ د خپل ځان چې دی نو د خپل مقصد پورې محدود وساتو دا زمونږ مقصد بنیادی دا دی چې زمونږ کوم تاریخ چې دی دا د زمونږ نوې کول او ینګ یوت او ینګ ګرلز بوایز او دا څومره زمونږ فعالین چې دي سو اکټیویسټ چې دي هغوی خو اکټیویزم کوي خو زیاتره خلکو ته د تاریخ پته نشته او کوم تاریخ ویلم دی نو هغه نیم نیمګوړی تاریخ دی نو دې دپاره مونږ کوشش دا کوو چې تاریخ حوالې سره خبرې وشي باقي دا ده چې وقار صاحب لازمي خبره راځي چې یو انسان دی په یو مخصوص چاپرچل کې اوسیږي یو مخصوص چاپرچل کې رالوی شوی دی نو ضروري خبره راځي چې هغه په ټایم ټو ټایم خپل ریفلیکشن کوي په ځنې واقعیاتو باندې په ځنې شخصیاتو باندې او هغه سره زمونږ اختلاف هم کېدای شي هغه سره زمونږ خو دا دی چې زمونږ مقصد بداوي چې کار کله مونږ یو تاریخي واقع باندې خبره کوو یا یو تاریخي شخصیت باندې خبره کوو نو زمونږ هغه ایډیټوریل پالیسی چې ورته یې هغه دا ده چې که مونږ دا موجوده چې کوم مشران دي یا موجوده کوم خلک دي دی میز کې که مونږ اتفاق او اتحاد نه شو راوسته نو مونږ بار کله دا نه غواړو چې د دې میز کې دي مونږ څه نفاق پیدا کړو یا دا پښتون قوم کې که مونږ عادت نه شو راوسته د خپلو سپیسونو په ذریعه نو مونږ نه غواړو چې دې کې دي مونږ انتشار ته یا نفاق ته هوا ورکړو نو دې لپاره زمونږ مقصد بداوي جی وقار تاسو وینا کول غواړئ جی وقار تاسو خبره کول غوښتل نه بس زه خو د دې خبرې اورم لګیان خبره دار چې د نسیم ډېره مطلبي خبره کوي زه به ورته د خوشحال بابا دا شعر وایم سوچ په بخپله کوي
چې د خوشحال ویل به بی مقصد نه وي، د خوشحال ویل به بی مقصد نه وي، هسې نه چې د مزاقو سره شمورې. نو دا خو لکه مونږ چې دا خبرې کوو لرننګ پروسس دی، او په کار ده چې بس خپل ګریوان کې به اول زه ګورم، بیا د عمل ګوري، بیا به تاسو ګورئ چې کوم ځای کې کمی دی، چې هغه کمی راټینګ کړو. او د ما خو ارمان هم دی، مقصد مې همدارې دی، دغه نه چې دا کوم د تاریخ پټې پاڼې دي چې دا راڅرګندې کړو، ځکه چې ټول عمر په تورو تیارو کې اخوا دیخوا لاس شپې وهو ورک ګرځو، نو چې یو رڼا پکې پیدا شي او هغه د موږ نه خو ونه شوه چې څومره کولی شو هغه مو وکړه. د دې نه سوای به نور اوس مونږ په دې زه د دوو شپېتو کالو یم، دې د پسته به زه څه کوم. دا خو دا را روان کل چې دی، د تاسو نه مو دا غوښتنه ده، تاسو ته مو دا خواست دی چې دا کوم سیزونه تاسو په باندې ډېر ښه پوهېږئ. خوشحال به دې مخه خبره دا ده چې دا نسیم چې کوم خبره وکړه، اصلي خبره هم دا ده چې هغه سیز پرون ته چې خپل پرون دی نن سره ریلیټ نه کوي، نو سبا زده کړه به څنګه کوي. خو دلته کې ځینې داسې ستونزو ته مونږ مخامخ یو چې هغه نه شو کولی، ځکه نه شو کولی چې عمل په کاناډا کې ناست دی، زه په پاکستان کې ناست یم، نه پوهېږم چې نسیم چرته کې ناست دی. نو بس دا خو اله کېږي چې سړی یو کنسنټریټ ایفرټ شروع کړي، او لکه اله داسې نو بس کېدای شي یو ورځ راشي چې اسانه شي. خو فی الحال په دې حالاتو کې لکه څنګه چې عمل ہوئی چې په دې کې به بیا ډېر خلک داسې چې د هغې خپله رایه ده، نو یا خو به مونږ د هر چا رایه چې د هغه به بلډوس کوو چې هغه په پښتنو ماحول کې نه کېږي. دلته د مشر خپل ځای دی، د کشر خپل ځای دی، هر سړي ته به عزت ورکوي، احترام ورکوي. نو چې هغه ورکوي، نو د دې نه به یو داسې د باس دپاره یو ګټور محفل خو به تنه جوړ شي چې هغه به ظاهره ده د پښتنو په ګټه باندې، ځکه چې څوک چې خبره کوي په ذهن کې به همدا وي چې دا د پښتنو د ښېګړې دپاره زه خبره کوم. خو د پروګرام به په مخ کې بیا نه شو بوتلی، ځکه به نه شو بوتلی چې دومره مسلې دي، دومره لانجې دي، دومره کشالو ته موږ مخامخ یو په روزانه حساب باندې چې که هغه مونږ ډسکس کوو، نو روزانه روزانه که په دې پروګرام کوو نو هم نه ختمېږي، نو بیا به رانه داسیس په ځای باندې پاتې شي. نو دې لپاره بس په زړه باندې به سخته تېره وو، او فی الحال دا ړومبی سټیج عمده کافی دی چې ځان پې باندې خبر کوي چې کوم ځای کې کمزوریانې دي، کوم ځای کې لکوناز دي، کوم ځای کې ان ایڈیکویسیز دي، کوم ځای کې چې ډسټورشن شوي دي په تاریخ باندې، کوم ځای کې چې مونږه نه ویلنان جوړ کړی شوي دي ایس په بیسا. نو په کار ده چې هغه سیزونه لږ په ګوته کړو او په هغې باندې لږ لیک لیک وکړو. ډېره مننه وکړه، ډېره مننه. زه نسیم ورور تاسو ته خبره کوم. ډاکټر صاحب دا راته وایي چې کم قانون چې ریاست لري، یعنی دا مونږ د نیشن سټیټ سیستم په دور کې اوسېږو. فرنچ خپل ریاست لري، جرمن خپل ریاست لري، برټش خپل ریاست لري، په عرب دنیا کې لبنان خپل ریاست لري، سعودي خپل ریاست لري. آیا دا امکان لري چې مونږه د ریاست بغیر چې کوم دی د خپلو اتلانو د خپل تاریخ د هغې تابع یا د هغې هغه یعنی هغه مونږ خوندي کړو، یا تاسو دا ګڼئ چې د دې لپاره مونږ سره پښتنو سره یو خپل ریاست ډېر زیات ضروري دی، او د هغې نه بغیر به هم دغه پنجابیان بلېږي، زمونږ تاریخ به هم چې کوم دی نو هغه کنټروورشل کی، زمونږ اتلان به کنټروورشل کی، هند بلېږي، په احمد شاه ابدالي باندې به فلمونه جوړي او هغه نه به داسې یو لوټیرا شاه ټایپ یو کس جوړي، یا زمونږ چې نور اتلان دي خوشحال بابا نراوالي تر اوسه پورې، یا تاسو تیر سپیس کې کوم ذکر کړو چیرې زمونږ پانی نه او جے آنند پال او جے پال داخلك چو، چې زمونږ د چوټا لاهور نه داخلك کوشش کوي چیرې دا زمونږ د ګندارا سیولایزیشن چې کوم مرکز او د پښتنو دادی پنجاب ته یوسي، نو یا دا امکان لري چې موږ بغیر د ریاست ته دې ته یعنی خدا مو خوندي کو یا د مو پروټیکټ کو، یا تاسو دا غنه چې د دې لپاره ریاست جوړه داسره بچي چې هر وخت دا پښتو ژبه کې پاتې ده، یا که د مونږ داسې لږ ډېر شعور پاتې دی، دا هم په خلکو کې پاتې دی. حکومت خو سرپرستی نه ده کړې، پښتنو پاچایان هم د دې ژبې سرپرستی نه ده کړې. نن همدارې زم په دې ژبه خبره کوم، تا خو هم په دې ژبه خبره کوي. نو دا یو ژوندی ثبوت دی چې دا سیز زه و تاسو پریزرو ساتلی شو. د حکومت سرپرستی خو بدقسمتۍ نه موږ ته نه کېدی شي، او نه راته حاصله ده، او نه به د هغې نه تمه کوو که نه. بل اوس خبره داره چې د دې الټرنیټس دی،
چې بس موږ دې په پارام کینو او دا خپل چې سلګ ډېر اواز غوړې دان دې نه پورته کوو او بس ارسه دې اکسپټ کوو نو هغه خو مړ شو بالکل به مړ شو کام به مړ شي خپل دا پښتو پښتونولي به ختم شي نو هر سړی په خپل وس پړ دی مونږ به خپل وس کوو د هر چا تر وسه پورې ده مونږ به خپل وس کوو او چې تر څومره پورې شړلی شي شړو به ورسره او سر ټیټېدل د پښتنو نتیج ده او باقي کام نو بس داسې په دنیا کې نور قومونه هم شته کوردیان دي چې په درې څلورو ملکونو کې داسې تقسیم دي داسې پښتانه دي چې په درې دا خو سیاسي تقسیم چې دی نو په نولسمه پیړۍ کې شوی دی او د هغه راسې ورته مونږ ور مخامخ یو نو بس لګیا یو او بیا هم ډېر لکه سټبن خلک یو ریزیلینس راکې شته چې تر اوسه پورې دا رزم خبرې کوم او تاسو هم خبرې کوئ او که دا نه وي نو بیا خو به بالکل داسې ختم شوی وو نو بس کوشش به کوو دا کوم ځای ته کې کامیابیږي کوم ځای کې نه هغه د ما او د تاسو په اوس کې نه ده خو کوشش او د لیکل او خپل اواز پورته کول دا خو د ما او د تاسو په اوس کې ده دا خو کوشش ډېره مننه وقار صاحب دا مصطفی تاسو اخر کې خپل خبرو کوي بیا به وقار صاحب بیا به مونږ دا سپیس بندو دا زما پښتنه چې تاسو د محمود غزنوي ټاپک رغوي غز خپل پښتنه دلته وګم کبیا بل ته وګم ټاپک بس لګو پښتون هست کی ډاکټر صاحب دای وای چې تاسو پلان لرئ چې محمود غزنوي باندې بل پروګرام وکړي کده سوال وکړي هغه غیر متعلق نو دي کې کړه محمود ته خو را تیر شي یو کړه سوال وکړه مصطفی سوال وکړه دلته زمون سوات یو شعر او دغه تنو روغانه هغه یو شعر ویل د خپل دینداری لکه دانا په دام کې کی د اوخر هندستان د سمونات په بهانه نو ما خوده سره دلو چې محمود غزنوی ک هندستان کوم حمله کړی نه هغه د هندستان ډیره سونه وړي دا ډیر په دغه د دې ته دغه لوند لک نظر ثانی تاسو اچوي نو دا څه دا چې د تاریخ دی استاد به سټوډنټ په حیثیت کله چې دا محمود به مونږ لکه ټیچ کول یا به مقاله په دې باندې امتحان کې وړوندې سوال داو چې یاره محمود چې دی نو هغه غازی دی او که پلنډرر دی که نه نو دا خو یو داسې ډیبیټ دی چې دا نه ترسره کیږي دواړه د خپل خپل آرګومنټ دي لکه مطلب دا دی چې که غازی ورته نو غزا خو صرف په هندو باندې کیږي هغه خو په سنټرل ایشیا کې هم غزاګانې کړي دي نو هغه خپل مسلمانان نو د هغې خلاف بیا ویلې جهادونه کول د هغې خلاف ویلې بیا جنګونه کول نو غازی خو ورته ځکه داسې پوره په پوره سل په سل نشي ویلی ښه که داسې ورته چې هغه پلنډر نو پکار ده چې بیا خو لکه د سومنات په بدل کې کوم روایت چې دي هغه هندوان ورته وایي چې یاره د ده په شپږ چنده زیاته سزار چې دي هغه درته مونږ درکوو او دا بوت مه ماتو نو ده ورته وایي چې زه بوت فروش نه یم بوت شکر یم هغه بوت مات کو نو خبره دا ده چې دا یو داسې سړی دی چې ده پر دواړو باندې دا باس روان دی او دا ختمیدونکی ته دی چې یاره اوم غازي اوم دغه اوم پلانډر رو کنه اومې دولت یې هغه وخت بس دا اکسټنشنزم وختو خو ده پرماننت هندستان قبضه کولو ته خیال نه ایسې داسې قسم ته پرماننت اریکسیشن نه دی کړی راغلی دی حمله یې کړی ده لوټ مارې کړی دی واپس تللی دی نه د اسلام خورولو مقصد په فوج کې یو ورسره علما راغلي دي صوفیان راغلي دي هغه پاتې شوي دي هغه بله خبره دا کني نه ته سرکاري طور سره هیڅ داسې پالیسي نه وه چې دا په هندستان چې حمله کوي نو دلته کې د اسلام دی ودې پاره کوي دی به دلته کې اسلام خورئ نه ایس ته هغه داسې قسم ته اراده د اسلام د خورېدو نه وه دې لپاره د هغه په لشکر کې تاسو ګورئ نوموړی چې کوم سپه سالاران دي هغې کې هندوان هم شته نو هغه ځکه چې هغه یو خو د جهاد هغه کانسپټ هغه نو کوم چې موږ ذهن کې دي چې د هندستان تر اتلو اسلامي خورولو بالکل هغه دغه نو لوټ مار ظاهر د هندستان ته ګولډن سپیرو یا د سرو زرو مرغۍ کې ویل کیږي ځکه ویل کیږي او دا هر چا څوک چې راغلی دی د هغه نخه به مندرو ځکه چې په مندرونو کې ډېره غټه پیسه به وه دای به سره زرم پکې لکه ظاهر ده بس هغه خدایان دلته کې دي هندوانو خدایان به دلته کې حکومت مندر چې و دلته کې بډېر غټ سره زرو و دلته کې دي د ډیفنس نو د مندرو د حفاظت دغه نو بس ایزی پری چې ورته یې آسان شکار چې دا به مندرونو چې څوک راغلي په مندرونو ډوم په گزار کړی دی.